د یهودو بشان دوکا فریب دروغ فساد و مخیزتوب دا ټولو کیو قرآن شریف د دې مثالونه بیان او د دوی ډلې ټپلې چې یو قسم منافقین دي چې هغه نفاق کې انتها ته رسېدل په هیڅ صورت باندې هغوی اصلاح نه قبلوي یو قسم یې ښه ده که حواس او عقل نه کار واخلي نو شاید ژوند او زندګي بدله شي او بیا قرآن شریف وایي که دی څومره دوکې کوي مسلمانانو ته او دین ته ضرر نشي رسوی وبال یې په دوی ده او که دوی وایي چې یاره موږ تدابیر جوړو د دین او د اسلام او د نبي پاک په خلاف الله تعالی وایي د دې تدابیر د جولاګي کور ده یو پوکی سره ختمیږي الله دوی ته د بدو تدبیرونو بد سزاګانې ورکوي دې رکوع کې الله پاک فرمایي هغې خلکو ته چې دا د کومو تذکره وشوه او موجوده مسلمانانو ته یو شکایت کوي د یهودو نصاراو نه او د منافقینو نه الم تر الی الذین آیا تا ونه لیده ته نه خبر دی هغې کسانو نه قیل لهم استفهام برای تعجب ډیره د تعجب خبره ده تاسو نه خبر دی هغې کسانو نه قیل لهم چې هغې ته وویلی شول کفو ایدیکم چې تاسو بند کړئ خپل لاسونه د څه نه بند کړئ نو شیخ محترم بدل ته تقدیر وویست عن الجهاد جهادونه مکوئ او دقرنګ یا عن الحرب د جنگ نه قبل الفرض مخکې له فرض کېدلونه واقیموا الصلاة او تاسو لمنځونه وکئ وآتوا الزکات زکاتونه ورکئ بدني مالی قرباني کوئ مخکې له فرضیت د جهاد نه به دا دواړه کل جهادي او د دواړو سره به اصلاح د نفس او د مال راشي دې کې دویم خطاب مؤمنانو ته راغی یو هغې خلکو ته مؤمنانو ته وایي چې تاسو به مکه کې همدا ویلې چې یاره تر څو به دا مظالم برداشت کوو ولې موږ ته اجازت د جهاد نه کېږي الله به ورته ویل یقیموا الصلاة او واعفوا واصفحوا واصبروا دا پشانته د جهاد د مخکې له فرضیت نه دې سره د نفس او د مال اصلاح وکئ چې په عین موقع باندې تاسو ته د هجرت او د جهاد حکم وشي نو بیا به تاسو ځان او مال قربان کوئ دی الله په لاره فلما كتب عليهم القتال فلما هاجروا الى المدينه المنوره هر کله چې بیا دوی د مکې معظمې نه چې ځمکه ور باندې راتنګه شوه ظلم و تشدد د مشرکانو نه زیات شو هجرت یې وکړه مدینې منورې ته او بعد الهجرت فرضیت د آیاتونو د جهاد راغی کتب علیهم القتال فرشو بدوی باندې جهاد د مشرکینو سره او کافرانو سره ازا د مفاجات د پاره د نواچان فریق منهم یا وډل د دې مؤمنانو نه یخشون الناس اغه دارېدل د کافرانو نه په قتال کې دا د منافقینو یخشون الناس دارېدل د کافرانو نه په جنگ جګړه کې کا خشیت الله اضافه المصدر الى المفعول لکه یو سړی چې د الله د عذاب نه ډاریږي دومره بدوی ویر او ډار محسوس کو دین او اشد خشیه یا د دینم ډیر زیات ډار اوس د دې آیت په شان نزول کې علماء کرام فرمایي چې دا د بعضو صحابه کرامو پاک کې نازل ده استأذنوا النبي بمکة في قتال المشرکین فلم یأذن لهم چې آقا مدنی نه د جهاد اجازت غوښته مکه والا سره خو رسول الله مبارک اجازت نه ورکاو وی دی الله دی طرف لا حکم نه شوی ما ته زما ملګرو ته یو مستقل معسكر یو زید پانا او مرجع نه د میلاو
چې په مکه کې پروت یو د دې خلکو سره جنگ دا مشکله ده یا نازل د په حق د منافقینو کې دا راجح قول ده یا نازل د په حق د يهوديانو کې یا الله رب ذوالجلال د عام مسلمانانو متعلق د آیات نازل کړ چې اول جذبه د جهاد کار کوي ګرمه چغې وهي او چې کله موقر شو میدان راشي طبیعت بشری مخالفت کوي د جنگ جګړه چې هر جنگ کې سړی مړ کیږي زخمی کیږي کله بندي کیږي عام حکم کا وقالو ویل بدای ربنا ای زمن ربا لما كتبت علينا القتال ولد فرض کو پمنګ باندې جهاد چې جهاد فرض به به خدای دا جهاد دی ولی فرض لولا اخرتنا لولا بمانا دی هلا اخرتنا ولد دا فرضیت د جهاد سموده د پر نورستو کو دومره زر د فرض ک نو بعد الهجرت فرض شو قبل الهجرت خو نو هلا اخرتنا ولد ورستو کوونه دا جهاد الى اجل تر یو زمانه پورې بعض علماوی الى زمان الموت چې موږ مړ شو بیا به دا جهاد فرض کړو نو شیخ صاحب دا معنا به الیکه چې د آیات د نزول مصداق منافقین وګرځي نو خدای چې موږ ژوندۍ او تایل را تر جهاد آیاتونه راولې که زمون پلار بچنګو کې کافرانو سره و چې کله موږ مړ شوي وو موږ نه بعد باندې بیا رالیږلي او کته د آیات مصداق مؤمنان کې بیا به ښایسته توجیه کوي حضرت بیا به توجیه داسې وکړي چې یا الله موږ خو تازه مدینې ته راو مدینه زموږ مرجع او ماوا شوه یا الله چې ترڅو موږ ځانونه تیار کړي وای عیار کړي وای او په وسلم ځانونه سنبال کړي وای ټریننګ هم کړی وای د جنگ د جګړې عرب خو جنگجو خلق دي يهوديان هم جنگجو دي لولا اخرتنا هلا اخرتنا ولد نرستو کو دا حکم د جهاد الى اجل قریب تر یو نیټه نږدې پورې چې موږ ځانونه تیار کړي وای او موږ قوت حاصل کړي وای طاقت هم حاصل کړي وای فوجي او ټریننګ هم کړي وای جهادي تربیت هم حاصل کړي وای بیا به دا معنا کوي بچي زکه چې منافق سبب نزول جوړي هغه معنا و زمون تر مرګه قول ورته وایا متاع الدنيا قليل دا کم شیزونه د دنیا تر تازگی او نعمتونه چې تاسو په دې باندې مشغول او مصروف او زړم بیلل را قلیل دا ډیر کم د کم زایل کیږي پرون مې درته ویلې مې په مقابل د منافع د آخرت کې کده دنیا د منافع او د مال او د متاع نسبت هغه منافع او توخلی چې هغه آخرت کې الله له جنت تور کوي هغه کثیر او دا قلیل دی زکه خو الله مرضی فرمای چې د دنیا نعمتونه ډیر کم د آخرت نعمتونه ډیر زیات دي د دنیا د نعمتونو سره مختلف الانواع پریشانی دي او د آخرت نعمتونو سره پریشانی نشته ورته ویل والآخرت او ثواب د آخرت خیر دا ډیر بهتر د لمن اتقا آغا چا دی پارا چه شرک نزان ساتی والعیسیان نافرمانی نزان ساتی جهاد پریدی ولا تظلمون فتیلا او ظلم بنشی کولی پتا سبانی پورز دی قیامت کے دی آغا تار باندازا تار چه دی کجور اخری او دی اڈو کی پمانس کے یو تار سپین دی آغا سپین تار پا اندازا چې د کجوري په اډو کې هغه لختي غوندې ځای کې وي ډیر نری دغومره ظلم به هم په تاسو نه کېږي چې حسنات ډېر او ثواب کم یا ګناهونه کم او عذاب ډېر اینما تکونو دا شکوه ده د یهودیانو د لاس ما وې بار به قرآن د یهودیانو قباحت او د منافقینو اینما تکونو هر ځای کې چې تاسو دویم دا شکوه شو د منافقینو د لاسه یا منافقینو چې تاسو وی لولا اخرتنا الی اجل قریب زمن د مرګ نه پس باندې فرض کړو نو تاسو دا خیال د چې میدان جنگ ته تک دا سبب د مرګ
خامخا به سړی مړ کېږي. نه نه نه، د حضرت خالد ابن ولید بلها جنګونه کړي دي، لیکن روغ رمټ ژوند دی او مرګ په خپله بشتره او بیا به یې ژړلی. نو جنګ ته تلل سبب د مرګ نه ده، پاتې کېدل سبب د بچ کېدو نه ده. اینما تکونو چې په هر ځای کې تاسو یې یدرککم الموت، مرګ به تاسو پسې ګرځي او تاسو به مونده کوي، تاسو به مونده کوي. ولا يتوقف موتکم علی القتال، ولا يتوقف موقوف نه ده ستاسو مرګ په جهاد. که جهاد ته لاړ شئ نو مړه به شئ او که جهاد ته لاړ نه شئ نو ژوندي به نه. ستاسو مرګ په جهاد پورې موقوف نه ده. ولو کنتم فی بروج مشیده، اگر کئی تاسو په بروجو کې چې هغه ډیر مضبوط دي. اوس د بروج مشیده مجاهد صاحب او سعید ابن جبیر تفصیل کړی ده، انها القصور، دا مضبوط قلی دی، چاونی دی، بنگلی دی، چونګچ چې خلک ورته ډیر مضبوط قصر او بنگله وای. وای که تاسو په ډیر چونګچ مضبوطو بنگلو کې میئ، مرګ به التم تاسو پسې درځي، بچ کېږئ به نه. دویم تفسیر حضرت سودی او ربیع کړی ده چې دا په اسمان کې برجونه دي، دا هغه ورته وایي دا خلک جوړوي ټورۍ، دا برجونه دي ټورۍ موږ پښتو کې ورته وایو. وای که هغه ځای ته لاړ شئ په هغه ټوریو کې هم تاسو به مړه کېږئ. او بعضې علمای کرام فرمایي الحصون، چاونۍ، مړه چې مضبوطه چاونۍ لکه بالا حصار، بیا به هم تاسو ته مرګ راځي، بچ کېږئ به نه. ولو کنتم فی بروج مشیده، اگر کئی تاسو په هغه قصرونو کې، بنګلو، بلډینګونو کې، چونګچ مرتفعه چې ډیر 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 اوچتې دي ځمکې نه. اوس د دنیا په سر داسې لیډران هم شته چې هغوی ځان ته کورونه بم پروف جوړوي، دیوالونه بم پروفي. ویل ګوره که همدغه شانته هم جوړ کې، د دې نه مستحکم جوړ کې او اوچته او بم پروفي جوړ کې او نیټه پوره شوه، مرګ به درنه نوځي. وان تصبهم حسنه، دا اوس د منافقینو او د یهودو نه په شریکه باندې شکایت ده. کله چې ورسیږي د مسلمانانو ته، راشي په مسلمانانو باندې پراخساري، بارانونه ډیر وشي، منافقینو باندې، یهودو باندې، مسلمانانو باندې. او په دغه کال باندې باغات میوه ډیره راوړي، ځمکه فصلونه، زنانه، نارینه، اولاد. یقولو دا یهودیان او منافقین په شریکه وایي هذه من عند الله، دا د الله د طرفه ده. دا خیر چراغ، بارانونه ډیر وشول، فصلونه ډیر، او دا باغات او ښځو نارینه اولادونه، دا خیر ده. دا خیر چې موږ ته میلاو شو د الله د طرفه. او زموږ خو دا عقیده ده چې الخیر والشر کل واحد منهما من عند الله، که د خیر فیصله ده که د شر، دا دواړه د الله د طرفه راځي. اوس بل شکایت ته وګوره د دې منافقینو نه او د دې یهودو نه چې مدینه کې وو. وان تصبهم سیئه، او که رابغی په دوی باندې تکلیف، قحط، قحطي به راغله، بارانونه به نه کېده، للم به غنم نه کول، دا نور ځمکې چې هغه باران سره فصل کوي، حاصل کوي، دا به وچې کړسې پاتې شوې، باغاتو به میوه رانه وړه، ښځو به یې زامن رانه وړه، یا به نور مصیبتونه راغله. بیا دې بدبختو به څه ویل، یقولو هذه من عندک، دا موږ باندې چې قحطي راغله، دا موږ باندې چې مصیبت راغلی ده، دا زموږ باغاتو چې میوه رانه وړه، دا ځمکو چې فصلونه رانه وړه، من عندک، اے پیغمبر دا ستا دی وجنه، العیاذ بالله، دا سپیرو چې له مکې نه دلته راغلي دي. کوی وی د دوی د وجنه خو په موږ باندې بارانونه بند شول. نو بیا به سپیروتوب او بد فال بد نیو په نبی پاک باندې او د ده په ملګرو باندې. دا کار به منافقینو کو. حسن بصري وی یهودیانو به دا خبرې کولې چې فال بد به نیو په نبی پاک باندې او د ده په ملګرو باندې. او د قرنګې حسن او سیئه تاسو یاد کړه.
نو اوس ورته ګوره الله جواب ورکوي د محبوب له طرفه قل کل من عند الله دا هر څه دی الله د طرفه دی که حسنه راځي که سیئه راځي که باران کېږي او که قحطي راځي ښځې اولاد راوړي که نه راوړي ځمکه فصل راوړي که نه من عند الله دا خالص دی الله په اراده باندې کېږي من عند الله خالص دی الله په اراده باندې فما لهؤلاء القوم څه شوي دي په دې کافرانو باندې په دې منافقینو یهودیانو باندې لا یکادون قریبانه ده یفقهون یعلمون چې دوی په حقیقت الحال باندې پوه شي قریبانه پوهېدل خو پرېږده پوهې ته قریب هم نه دي فیعلمون ان کل واحد منهما فی بحکم الله و ارادته چې دوی په دې خبره باندې پوه شي چې حسنه او سیئه دا دواړه دی الله دې طرف لري مؤمن پوه شوی ده لیکن دا یهودي او منافق په دې ربي فما لهؤلاء القوم څه شړق را پریوته رب دې قوم قاضي بابا فرمایل رحمت الله علیه فما لهؤلاء القوم ولکم شړق را پریوته رب دې قوم د کافرانو يهود او منافقینو لا یکادون قریبان ده یفقهون چې په خبره باندې پوه شي قاضي بابا بده زګدام وی اړو دي سړی ځامن ندي په خبره باندې نه پويږي چې دا دواړه فیصله دی الله دې طرف دی یې دی الله حبيبا کپدې پوهې نو پتا باندې په فعال بد نه نیولای چې دا تاسو سپیر راغلي د اعوذ بالله دغه سکه سی وشوي الله حدیث نه بوخل قرآن نه پويږي د قرآن په جواب باندې نه پوهیږي د قرآن په تفسیر او په ترجمه او معنا باندې ورنه بدا خبره نه کوله ما اصحابک ایها الانسان تا ته چې رسی اے حضرت انسان من حسنه کاغه نعمتون دی ک انعامات الهی دی فمن الله دام دی الله دی طرف دی انعم علیکم تفضلا ومنا وکرما کته مستحق وی او کنوي الله دا نعمتونه په خپل فضل او احسان او کرم پتا باندې کړی وما اصحابک بیا به کاف ضمیر خطاب مخاطب انسان کې او هغه چې تا ترسي اي انسان من سیئات بلاغان وباغان مرزنا قاتی قیمتی فمن نفسک داستا د لاستا ترسی داستا د بدو عملونو گناهونو سزا د چتا تمیلویږي یا لکا ظهر الفساد فی البر والبحر بما کسبت اید الناس ولی په وچو بلم د باندې فسادات راغله وی د خلکو گناهونه کړی دي کا دا د گناهونو نه هم صد فمن نفسک د ارس استاسو د خپل تر لاسونو دی یعنی دا استاسو چې کوم گناهونه کړی دا دی هغه نه وسات وارسلناک جزای در پرتاتی در باندې راو وارسلناک ارکل چې دا يهوديان او بدبختو او منافقین رسول الله مبارک او صحابه او دوی چې تاسو سپیر راغلی مدینه باندې ارس باندې بارانونه وو ته تسل ور کوي وارسلناک من لګل د تعالی حبیب للناس د ټول انسانیت پر رسول لګل شوی تمنګ لګل رسول سره د معجزاتنا او سره د احکاماتنا وکفا بالله شهیدا کافی د الله گوا یشهد علی رسالتک ويشهد على عظمتک الله ستا عظمت شان قران کې ذکر کړی دا الله ستا پر رسالت نبوت باندې خپل گواہی کړی دا اگر کا وان لم يؤمنوا برسالتک تقدیر براو واسه اگر کدا يهوديان بدبختا اگر کدا نور بدبختا اوی ستا رسالت باندې ایمان نه راوړي ستا عظمت شان نه مانی الله پاک ستا هر سمانی ګور دینه دا معلومه شو چې د خیر او د شر دواړه فیصله به الله تکي او دا معلومه شو چې متقی ته الله کوم نعمتونه مؤمن ته ورکي دا دی الله فضل او کرم د پد باندې او دغه بد عمل بد کردار باندې چې څه راځي دا دی هغه د ګناهونو نه او صد چې څه کړی دی هغه سزا ده مې یو الرسول چا چې تابعداري د پیغمبر علی السلام وکړه
دیکھ زجر دا دی منافقینو دی پارا چاچه تابیداری دی آقا مدنی وکڑا او دی اگر سنت و تعلیمات و پیروی فقط اطواع اللہ بے شک دب حقیقت دی اللہ اطاعتو کا لئنہو موافقت لأمر اللہ دی نبی علیہ السلام اطاعت موافق دا اطاعت دی اللہ سرا او دی نبی پاک اطاعت پا حکم دی اللہ پاک دا فمن تولا او کچا اعراض کلک منافقین او یهودیا فما ارسلناک علیہم من ندلی گلی تعالی رب دوی بانی حفیظا سن نگران تی نگران نئی چه بس تبای نگرانی کئی حافظا لهم من المعاصی تمنگ نیلی گلی دے پارا چه تبای پزور دی گناہونو نبچ کئی تور تقبل بیان وکا امر بالمعروف وکا نهی عن المنکر وکا تد دوی حافظ نئی دوئی مداد حافظا لأعمالهم التي يقع الجزاء عليها تنئی محافظ دی حاغ اعمالو چه پاغی باندی بدی بدبخت و تسزا ملویگی اللہ ویقولون ویلب منافقون ظاہران تکی بگدی زکا دی آغی ایمان پا جبا باندی و پزڑکو نو ویلب منافقون ظاہران طاعتن خبر دی مبتدا مقدری کا امرنا طاعا زمن کار دی اللہ و رسول اطاعت دا دروغ ویل کرشتیا درو ویل بدے منافقین طاعتن امرنا طاعا زمن کار دی اللہ و رسول اطاعت کولی گر امرنا طاعتن فائزا برزو فائزا خرجو چکل بقوتل من عندک اے پیغمبر استاد مجلسنا او د تا د مجلس نه بپات دل دیخو بدا دروغ ویلې بیت طائفه منهم بیا بشپت رولا یا وی ډل د دوینا تمام شپه بستا په غیبت کې تیر ولا غیر الذي تقول بیا به نور خبره کوله مختلف دی اغه تقول جستا په مجلس کې کړي وي بیا به ولا کنه دی الله ومن دی رسول الله ومن اوستا مجلس کې به ویل چې امرنا طاعه ټول شپه به پدې تیر والله یكتب الله بو الکل کوي په لوح محفوظ کې یو والله یكتب الله بکرام الکاتبین او ته حکم وکي چې د دې شپې ټول خبري ولیکي ما هغه یو بیتون چې د شپه ور باندې تیر کړی دا ټول شپه قبیح خبري کړی دي اے پیغمبر علی السلام اوس په حاله فاعرض عنهم دین مخواړه و انتقام تینا مال وتوکل علی الله او کچیرته میدان جنگ لګیدا یهودی راضی کا مشرک راضی کا منافق راضی نو واورا په میدان جنگ کې بت غالب او دی مغلوبی واته په الله باندې بیا بر وسو کچ کله میدان جنگ توزه وکفا بالله وکیلا کافی دا الله کارساز یو وړه نقطه ولګول لمن توکل علی خودی آغا چا دی پارا چه پا اللہ بانی پورا اعتماد و بروسی اللہ کافی دا آغا دی پارا پا حیثیت دی کارساز و مددگار افلا یتدبرون القرآن آیا دی تدبر نکی پا قرآن شریف کے تدبر ستوی النظر فی ادبار الشی دی دین امبلغسان شام النظر فی عواقب الامور دا دمر بدبخت خلق دی چکم کار کئی دیاغے پا انجام او پا نتیجہ کے سوچ نکئی بلکل پا انجام کی او پا نتیجہ کے سوچ دا خلق نکئی قرآن یو ادبدار چی تدبر سربوائی دی اری خبر انجام کی بلک وندے سوچ کئی ولو کان من عند غیر اللہ خلق واوری دا ہوئی چی دا قرآن دی اللہ کتاب ندا دا پا مکہ کی یو لوحاو او اغا تعلیم یافتو اغا بدا خبر نبی پاک تا خودل محمد تا او محمد بیاویل چه دا اللہ را لیدلی العیاذ باللہ اے خلق واوری کچیر تا دا قرآن دی اللہ کتاب نو من عند غیر اللہ او دی غیر اللہ کتاب وی کما زعمو مشرک العرب لکدا باطل گمان چه مشرکان دی عربو کئی چه دا دی اللہ کتاب نا دا یعلمه بشر
لوجدوا فيه اختلافا كثيرا نو خلق بمن مندلای وای په قرآن شریف کې تناقض کثیرا ډیر زیات تناقض بوي پکې چې تناقض نشته د بشر کلام کې هو تناقضي اوس راشه مولانا صاحب یو معنا منغو پر تناقض سره ځکه تلفظ د اختلاف راغلی دا ډیر اختلاف څنګه تناقض او اختلاف اوله خبره راوړه په اعتبار د پیشنګویو سره قرآن شریف چې دی قیامت پورې څومره پیشنګویي کړي چې دا بکیږي دا بکیږي دا یو صادقه ده تر اوسه پورې چې 1440 کالونه وشول 1440 کاله د قرآن شریف یو پیشنګویي غلطه نه ده ثابته شوه کدا د بشر کتاب وای او پیشنګویان یې کړي وای چې دا بکیږي نو دا به غلطه ثابته ده دویمه دارا چې دا د الله کتاب دا زکه خو فصیح او بلیغ ده کدا د الله نه ما سوا د یو بشر کتاب وای نو دومره انتها د فصاحت او بلاغت په پکې نه و د بشر کلام کې فصاحت هم نیمګړی بلاغت هم نیمګړی او قرآن شریف کې فصاحت هم اسمان ته رسېدل او بلاغت هم درېیمه دا ده کدا د غیر الله کتاب وای او د الله کتاب نه وای نو د قرآن شریف کو په مخ د ځمکه متعدد نسخې دي په هر یو ملک په کروڑونو نسخې دي نو بیا خو په کار دا و چې دا ټول نسخې یو د بل نه مخالف او مختلف وای چې هغه امریکا کې اسلامک سنټري الته د نسخه بدل وای چې په خلیج کې وی الته د بدل وای چې مشرق وسطا کې الته د بدل وای لیکن شرق او غرب شمال جنوب په دې منځ کې چې څومره ملکونه د اسلامي غیر اسلامي اول تر قرآن شریف نسخې دي دا دومره متعدد متکثر نسخو کې یو نسخه د بل سره ذره بر کمی بیشي نه لري کدا د بشر کلام وای نو خامخا بدا هم وای چې بده مصاحفو کې بس وای کمی بیشي اختلافات وای ګن فرق به وای پکې زیاته یو نسخه کې به زیاته وای بلکې به کمای وای حالان کې د قران کریم په کروڑونو نسخې دي او اختلاف ورکه نشته نه کمای او نه بشي و اذا جاءهم امر من الامر چې کله براغه یو خبر یو اطلاع امر من الامن د امن چې نبی پاک مدسته د مجاهدینو لګره و سرایا د توي سریه چې حضور په خپل مبارک نه تلو د مجاهدینو دسته دی ګلې و امین او اطلاع براغله مدینه منوره ته چې صحابه او فتح الله ورکړه غلبه الله ورکړه صحابه ټول روغ رمټ دي غنیمتونه الله ورکړه اول خو یا ببل خبر راغی دی یری چې صحابه بعض شهیدان شوی دي زخمیان شوی دي یا خدای مکه هزیمت او شکست سره مخ شوی دي اذاعوا به دا منافقین بغلی په غلی ګرځیدل او دا خبره به خوراوله دا دې هغه د فتح خبره نه د نصرت او د غنیمت نه هغه د شکست الګ خبره کنه هغه پیغمبر چې کومه دسته لګل او شل پکې مړ دي دا به منافقین غلی په غلی ګرځیدل دا پروپاګاندا به کوله او خبره به خوراوله تحقیق به نه کو به تحقیقا قران وی ولو ردوه کدی ظالمانو دا خبره پرخي وای چاته ال رسول نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته یا منافقین استاد څخکار دا چې تاسو مدینه ته خبر راشي خوروي اول بدا اعلان نبی علیہ السلام کوي کاغذ فتح او کاغذ شکستی دویمه خبر ادا ده چې د نبی نه پس و الی اول الامر ولت اصحاب الامر تا ذوی الرأی صحابه د نبی پاک وزیران ابو بکر او عمر عثمان او علی دلته به اول الامر نه داواله زکه زمانه د صحابه ودا ول تاسو دا خبره نه پرې خدا ابو بکر ته عمر عثمان علی ته کاغی مناسب غنله نو دا خبر به اعلان کړي وي او که مناسب نه غنله نه به اعلان وله ډېر خبره داسې دي کتا سو دا پریس کانفرنسونه ګورې لیډران مذهبي وی که غیر مذهبي یو صحافي تاسو کا او زدا جواب نشم ورکوي
دا د وخت نه مخکې خبره ده ذلی سطح باندې صوبایي سطح باندې مشرانی د یو جماعت پریس کانفرنس کوي هغه کې تنه څوک تاسو کې صحافي هغه وی دا سمون کار نه د دې سوال جواب مرکزی قیادت وای تاسو په سیاست پوهیږئ نه شکر اسلامی سیاست به وی دا خبره زنه شم کوي دا به پارټي سربراه کوي د دې جواب مرکزی قیادت کاش کې جدي دا خبره آقا مدني درسولې وای او د خلفای راشدین او ترسولې وای دا څلور واړو ته نو کاری مناسب ګڼل علمه الذین نو معلومات بشوي وای هغه کسانو ته یستنبتون یستخرجون چراغ باسی دغه خبرنا منهم چې دلته را رسیدل یو صحیح معنا دا کوم راپورټ چې راغلی د اطلاع د فتح او د شکست نو د دینه به یو صحیح معنا یو صحیح مقصد او مطلب راوېسته وای هغه به بیا بیان کړو تاسو هغه کتاب کې نو ویلي کفا بالمرء کذبنا يحدث بكل ما هغه دا کوی سمعت شیخ الحدیث یوازې اقوال صادقه راځي او کاذبه مرضی اقوال صادقه کاذبه دواړه کوی سمعت راځي نو بیا به ته تحقیق او تفتیش کې قول کاذب به جدا کې او قول صادق به بیان نو دا خوري راجیبه خبره ده چې اقوال صادق او کاذب وي کبه ځوان کې او سړی نور دروغ نه ویلي هم دغه دروغ متکافری چې څه اوریدلی هغه ټول پټوله کې خوري شیخ صاحب ټول پټوله کې نو ټول پټوله کې هو صادق نه څه به اقوال او په جنگ کې خلوی کردار د پروپاګاندا چې چا څومره پروپاګاندا کوله بس عالمی میډیا کې د ګټل افغانستان کې به جنگو کې 15 زمینداران به مړ کړه نو امریکای والا به پریس کانفرنس وکړ پینټاګان والا چې 50 کا مشکوک طالبان هم وویل ابا 15 زمینداران نو اوس دلته ورته وایي چې ګوره تاسو بلې څه پوهېږئ چې خبره راورسي بیا یې خیر ډول غاړې ته واچوئ دا ورکې نبي پاک ته پرېږدي او خلفاو ته لعلمه الذین ولولا فضل الله علیکم او که چېرته نه وای د الله فضل او مهرباني په تاسو باندې هلکه دا اولو الامر ابوبکر عمر عثمان علی مې دلته معنا وکړه رضوان الله دا ماهران دي دا سیاسی مدبرین په خپل زمانہ کې دی بکې ناستل چې کوم اطلاع براغله هغه باندې به میټنګ مشوره وکړه چې هغه کوم خبره به د دې قابل و چې دا ورشي هغه به صحابه او ته مدینه کې اعلان ده او کوم خبره به چې د دې قابل و چې دا اعلان نشي به اعلان ولا کنو دی الله فضل پتاسو بارسال الرسل چې الله درته انبیاء را لېږلي دي و انزال الكتب او الله درته کتابونه نازل کړي دي ورحمته او نو پتاسو باندې دی الله مهرباني چې دی الله نبی پتاسو کې موجود ده ما کان الله ليعذبهم وانت فيهم تر هغه الله په دې قوم عذاب نه راولي چې ته په دې کې موجود ده دی الله مهرباني ده لتبعتم الشیطان اے د مدینه باقی مسلمانانو تاسو هم تابعداري د شیطان کړي وا په کفر او په ضلالت کې چې هغه د منافقین او يهوديان دي الا قليل مگر لګو کسانو بنو کړي هغه لګي کسان څوک مراد دي چې دای بنو کړي نو وای دی هغه به الله او رسول طاعت کړي وای او يهودو کې عبد الله ابن سلام او مدینه کې چې په دغه وخت پورې څومره کسان په ایمان مشرف شوي وای مشرف شوي دې خلکو به تابعداري نه وکړي باقی ټولو به تابعداري د شیطان کړي وای دا کار د شیطان دا عمل او کردار د شیطان دا فقاتل فی سبیل الله حضور پاک ته الله حکم کوي او یا امت ته جهاد وکړي د الله په لار کې د حضور پاک سره ابو سفیان وعده کړی و د احد نه پس د بدر صغرا چې بیا به منګو تاسو د بدر صغرا جنگ دغه علاقه باندې چې کوم مقام بدر ده د تقریب بل کال به بیا سره څلورمه هجری باندې جنگیږو نو الله وی ورشه او پس ورځي لا تکلف الا نفسك کبدر صغرا تا سره څوک نتلل اس پرمای مکوا مور کو تقریب بل چاته مگر ځانته تخپل تور او صغری وال روان شه صحابه او استاد جان نثاران بتا بس رواني وحرج المؤمنین
او ترغیب ورکا مومنانو تارا تیز کا مومنان داویا کسان د زخمونو سره سره زخمیان نبی پاک وی زم اغی ټول راوچت شوی قربان منگم در سرزو پورا کی سبا کتاب المغازی کے در ترازی دی خیر احادیثو کے او ترغیب ورکرا تیز کدا مجاہدین پا جہاد آسا اللہ قریب اللہ ان یکف بأس اللذین چتاسو بوساتی لحملو دے اغا کسانونا کفرو چا اغا کافران دی آغی دی حملون با اللہ پاک تاسو تنجات در کی او امدا سے وشو کر بیا کافران و تختیدل صحابہ سالم و غانم و رابح بیرتر اغلل واللہ اشد باسا اللہ پاک چکم دا حملی کئی زوراورے اشد دیر سخت باسن پا حملو کے دی اللہ چکم گزارو حملہ دا پا کافر آغا دیر زیادہ سخت دا دی بچیو دی حملہ بچی واشد تنکیلا او اللہ دیر قوی دا لجہت دی تعذیبنا ظالم تا چکم عذاب ورکی دیر سخت عذاب ورکی تنکیل نکال اغ عذاب توی چمنگ تاسو پختان نشان عبرت وی ویالک دا سے سزا ورکی چه باقی انسانانو تا نشان عبرت وگرزی من یشفا شفاعتا حسنا وور مولانا سے شفاعت حسنا و سیئت دو قول دی یو سڑے دا دی آگه یو جائز مطالبه دا یو جائز ارمان دا چه دی چا سر مربوط او تڑلے دا تورت ورش دی اللہ دی پارا سفارش وکے چی یرورا دغ سڑی دغ حاجت پورا کا دا شفاعت حسنه دا شفاعت سیئت دا چه دی یو کس ناجائز مطالبه دا ناجائز خواهشات دی چه دی چان دی او د چان توقع دی پورا کې دورا تو ورشي ورته چې کاکا د خواهش پورا کا زما سفر شو مړه دا مګوي تا ته دا وای چا چې شفاعت حسنه وک یکل له نصیب منها د شفیعت سفارش والا تبالا برخ ور کی په ثواب کې ومن یشفع شفاعتا سیئه او کچا د ګنا په کار کې د چا سفارش وک یکل له کفل منها دتا بغټ برخ ورکی په ګناه کې کفل وزر کفر اسم دتا بغټ برخ ورکی په ګناه کې کفلین دو برخ د ګناه کفل یو ګناه وکان الله علی کل شیء مقیتا او دا الله پاک په هر شی باندې حافظن ساتون کې او نگهبان نو فلهذا دویم معناو کا مقیتن طول مخلوق جائز خواہشات پورا کون کے او مقیتن بلا معناو کا شاہدن علی اللہ تعالی پا آغا محتاج بانیم عالم دا گوادا چه چا تا محتاج دا او چا سر حاجت دا آغا بانیم شاہد دا عالم دا او چسو کے سفارش کئی دے دنم دا خبر دا اللہ عالم دا مقیتن او گورا اللہ پاک حافظ دا ابن عباس وی گواد مجاہد صاحب وی محاسب دا دقرنگ ابن زید وی مجازی دا ابن زبیر وی بدل ورکون کے دا چاہتا دا خیر بدلو چاہتا دا شر و ازا ہوئیتم کلا چتاسو یو بلتا سلام چوی دا براش بلزگ اخپلا مسئلہ دا دا سلام پا باب کے قرآن شریف دی زینو مسائل و ہدایات در تکی تا تداوی چه کل یو سوگ ناسی و تورتا سلام چه فحیو بیان و ازا ہوئیتم کل چه تاسو دا سوگ سلام واچه مثلا تاسو ناسی او سوگ پا اللہ رباندی تیریگی شریعت هم داوی چه دا روان دی پا دی ناس تو باندی سلام واچه نو کنا سل کسانی او پا دی سلو کسانو که یو قسم ہوئی چه وعلیکم السلام دی طول غار خلاص دا جواب الکفایه شو او که یوم وعلیکم ونوی طول گناہگار دی پدے باندے ولم جواب ورنک اوز در توی تا تا مسلم وی السلام علیکم فحیو جواب ورکا بی احسن منها سرل زیادت فی الدعانا منها پا جواب سلام کے سرل زیادت فی الدعانا دس ورتوائی وعلیکم السلام ورحمت اللہ وبرکاتہ
ومغفرته دعام ورسره ملګری کا خیسته جواب ورته ورکا نو خیسته جواب هم ده الله دې عمر زیات کا الله دې امن او د امان او د خوشحالي ژوند نصیب کا او د کرنګ یو سړی کور ته ځي نو کور کې به السلام علیکم ورحمت الله وای کپا کور کې هیڅ وګم نه فرشتي ورته واس بیا جواب ورکړي یا بده وای السلام علیکم ورحمت الله واپس به وای السلام علیکم السلام وعلى عباده الصالحین من الملائکه والجنات مومنان جنات کور کی فرشتي وی پاغي باندې سلامي سبل السلام یو کتاب ده هغه کې ډېر زیات آداب د سلام بیانېږي چاله کدا تقریبا 20 باسونه د سلام په حواله مسائل د سلام 20 دال ترازی تا دلته دومره هدایت وکا چې چا تاسو ته سلام واچو فهیو جواب ورکړي به احسن منها په احسن طریقه د سلام سره زیادت په دعانا هغه واځي السلام علیکم السلام ورحمت الله هغه ول ورحمت الله تعالی وبرکاتہ هغه ول السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ ومغفرته د مرتضیات او ردوها یا کم سے کم رد بالمثل وکي رد بالمثل څه معنا هغه ول السلام علیکم تو وعلیکم السلام زیادت خو نه شو کنه دا رد بالمثل کم سے کم وکي ورته اقا مدنی عادت شریفه ار سړی دا کوشش کوي چې اول دی هغه ماته سلام وچینا تب دا کوشش کوي چې لومبه سلام ور باندې زواچوم ابو بکر صدیق وای هر ځل نبی پاک من باندې سلامونه وای ما یو ځل ویل چې نن بزه مخکې کېږم او اول بزه حضور باندې سلام اچوم بهر ولاړم د کور مخې ته آقا مدنی رحمت للعالمین نبی را روان وای چې رانږدې کېدو زه ور روانو ما چې ترسو ما خله جوړول السلام آقا مدنی راتوی السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ وی ما وی افسوس دی آقا مدنی نه بملا سړی په خیر کارونو کې مخکې کیږي او ماشومانو دی مدینه منوره ته بم سلامونه چول چې ماشومانو بلو بدل آقا مدنی ورته سلام اچو یو ځای کې زما یو ملګری او شیخ احمد الله صاحب دامت برکاتهم 22 کاله ما وغه یو ځای فارغ شوم یو ځای هغه اول نمبر راغله عزت وایم او بیا موږ درسم 22 کاله یو ځای مدرسو هغه کور ولته د شیخ آباد کې جمعات لار کې یو ځای کې لس 15 پوډریان کې ناشته ا پوډریانو باندې زما فکر بنو سلام به منا چو نشه کې وي اخر یو ورځ ته تیر شو ما بس را منډي په ټول اے و مولا سه ودرېګل ولا کته ډېرم لوی سړی شي کنه د دواړو جهانو سردار ته نشه رسیدل او کوم ډیر خراب خلک شو والله کا د مدینه د ماشومانو نه او د منافقینو نه او د ابو جهل نه ډیر بدتر نو کنه تدا سه تیریږي په موږ سلام نه چې ولې موږ مسلمانان نه رسول الله مبارک منافق باندې سلام اچول په یو مجمع کې به کافر او مسلمان ناستو سلام به اچو ولې موږ د ابو جهل نم بدتر ولې موږ د منافقینو نم بدتر ویزه به جواب ما ویزه ټیک شو مانه غلطي وشو اندر پر پر سلام اچھو اللہ ان اللہ علی کل شیء حسیبا بے شک اللہ پاک دا محاسب کافی دا محاسب ام دے بدل ټول عالم سره په هر قسم اعمال باندې حساب او کتاب کې د قیامت پر الله شجاعت د نبی علیہ السلام سخاوت د نبی علیہ السلام په اعمال او په اقوال کې طریقه د سلام چولو طریقه د سلام دی اخیستلو یو سلام باندې لسنی کوي دي ورحمت الله سوشل نه کوي دي وبرکاتو دیرش نه کوي دي آقا مدنی کې بحر سو جذبه وا تعلیم للامت السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو او بچا په نفس السلام علیکم ویل آقا ورحمت الله وبرکاتو ورسره ویل تاسو ټول په عمل کوي الله لا اله بشک الله یودا او الا اله الا هو معبود برحق یودا لا يجمعنكم الى يوم القيامه تاسو به ټول جمع کې د قیامت پر لا ریب فی د قیامت پر اتو کې شک او شوبه نشتا ومن اصدق من الله حدیثا او څوک د ډېر رښتونه من الله دی الله نه حدیثا په قول او په خبرو کې
یا لکه مولانا صاحب استفهام پر انکار کا لا اصدق من الله حدیثا په کائناتو کې داسې څوک نشته چې هغه د خبرو په حواله د الله پاک نه ډېر صادق دي د الله خبره قرآن ټول خبره صادق دي فما لكم في المنافقين مولانا صاحب کله چې احدنا آیاتونه علی نازل شوي دي چې کله د احدنا واپس وشوه او 300 منافقین د عبد الله ابن ابي ابن سلول سره لاره کې واپس شو چې موږ غنځو دا جنگ نه د ځان وجل دي نو چې مسلمانان بیرته میدان احد نه راغلل دغه منافقینو په حواله دوه ګروپه شول یوې ډلې وویل چې دا موږ وجو ولې دوی راوتښتېدل دې بلې ډلې ویل چې نه دی خو په ژبه کلمه وایي اسنه چې د قیامت پر ځ الله موږ راونیسي او یا دنیا کې یو ډنډوره ګډه شي چې مسلمانان کلمې والا وجني اختلاف چا ویلې وجنو چا ویلې نه وجنو قرآن شریف آیات راغی فما لکم ولسچل د څه شوي په تاسو باندې فی المنافقین په باره د منافقینو فئتین چې تاسو دوه ډلې شوئ والله ارکسهم الله پاک دی الټه کړي دي دا چې بیرته راغله راواپس شول دا الله الټه کړي یو یا ارکسهم اهلکهم دا الله هلاک کړي دي ابن عباس رضی الله عنه وی الله الټه کړي دي راواپس کړه هغه عظیم میدان د معرکې ته دی پرنه خدل او دارنګ قطاده وی اهلکهم الله هلاک کړي دي تاسو څه کوئ او بیا فرمای بما کسبو په سبب د عمل د دوی عملونه ناشایسته او خراب الله را واپس کړو الټه کړه اتوریدون آیا تاسو اراده لرئ ان تهدو چې تاسو هدایت وکئ من هغه چاته اضل الله چې الله بېلارې کړي دي الله ګمراهان کړي دي نو دا یا منافقین الله بېلارې کړي ګمراهان کړي دي نو تاسو دا اراده لرئ چې دوی ته هدایت وکئ یا لکه وای کمثل نصیحتونه ورته وکړه هغه خدای بېلارې کړی په لار نشو ومن یضلل الله او څوک چې الله پاک چې څوک ګمراه کړي فلن تجد له سبیلا تب موندنه کې هغه لره لاره د هدایت هغه خدای بېلارې کړي په لار نشو دی شاعر د دغه آیات کریمه مضمون د شعر په ژبه باندې ووایي وی په اوبو د دریابو به سپین نکړي هغه شړۍ چې د وړۍ اصلي توري کم څادر چې د تور وړۍ نه جوړي که ټوله دنیا سمندرونو باندې وینځي هغه صفا کېږي نه تاسو به اورېدلي مفید کې یو تک تور حبشي واوره راخیستې وه په ځان یې مږله چا ورته ویل څه کوي دا چمړه لږه سپینوم دا بدن څرمن هغه ورته ویل چې یروره څرمنه خو به د سپینه نه شي بدن دی البته دا واوره به لږه توره شي دا ته خدای پیدا کړی تور یو تور به زیر خیره سره ودو لو تکفرون دا منافقین دی تمنا کوي ارزو کوي لو تکفرون ای کفرکم ستاسو د کفر کما کفرو لکه څنګه چې دوی کافران دي دا هر بدبخت وای چې دا صحابه باید زمون په شان د کافران وای العیاذ بالله فتكونون سوا نو که تاسو د دې خواهش پورا کړی وای تاسو دوی په کفر کې یو برابر وای فلا تتخذوا منهم اولیاء پام چې دوی سره یارانې دوستانې ونه کوي حتی یهاجروا فی سبیل الله تر څو چې دا خلک دار کفر نه دار اسلام مدینه ته هجرت نه کړي په اول وخت هجرت فرض العین فین تولوا د مکه د فتح نه مخکې او که هجرت نه مخ واړو مکه کې براتو د مشرکانو جماعت غټ کړو او هغه سره دوستانه وی فخذوهم راوی نسی په جنگ کې بنديان کوي وخت لوم مړی کوي ایس وجدتموهم چې په کم ځای کې دوی مونږ کړه که زمینه هل یو که زمینه حرم مړی کوي ولا تتخذوا منهم ولیا او تاسو منی سي د دې منافقینو نه او د دې بدو خلقونه ولیا دوستانه ولا نصيرا مددگار مور سره لسانی دوستانه کوي مقلبي او نورنه مدد غواړي الا الذين يصلون الى قوم مگر هغه کسان آیت نازل د بحق د سراقه ابن مالک کې
سراقه ابن مالک دا د بنی مدلج قبیله د د متعلق نازل نه مگر هغه چا سره دوستانه وکي هغه نه مدد وغواړي یسلون الی قوم چې هغه داخل دی په قوم کې بینکم چستاسو و بینهم او د قوم په منځ کې میثاق معاهده ده ځینې قومونه داسې دا درې وړه قبیله دي یهود سره د نبی پاک معاهده وکړه تاسو نور الانوار کې دا وی نور خلا پرې درو جلاله معاهده دا يهود ورته چې صاحب موږ ایمان نه ورو البته تاسو سره جنگ هم نه کوو که بهر نه کافران راځي به تا حمله کوي دی هغه مدد هم نه کوو ستا په خلاف او کته په چا پسې زی جنگ کوي ستا مدد نه کوو دی هغه په خلاف معاهده داسې و بیا دا سراقه چې د کوم قوم سره دی اقا مدني معاهده واغې کې یو دفعه داوا کله په من باندې د مرګ داوا وشو او دیتو نو دیت کې به تاسو من سره پیسې اچوي دې کې بنو نذیر هم شامل دې کې بنو قریظه مو دا یو کس وجلې شو بنو مدلج والا رالوي دیت راک بیا نبی علیہ الصلوۃ والسلام بیا ورغه يهوديانو ته اوس بشات راشي هغه بیا ورته د مرګ منصوبه جوړه حضور دیوال لاندې ناشتو سوري ته غټ دیوالونه او قلې وي ځوانانو ته غټ غټ کانی دوه دړې درې دړې ورکړي وي تاسو بروخه جې لپاسه نه پیراواچ ګوره کداسي یو سړی وی چې هغه داخلي هغه قوم کې جستاسو دی هغه منځ کې معاهده ده او جاءوکم یا راشد دسې خلک چې کافرانی حسرت صدورهم چې تنگ شوي وي دی هغې زړونه او سینې د څه من قتالهم وقتالکم نه تاسو سره جنگ کوي نه هغې نه تنگ شوي دي نور د جنگ نه ان یقاتلوکم دی بد ګڼي چې تاسو سره جنگ وکړي او یقاتلو او دام بد ګڼي چې د کافرانو ملګرتیا وکړي داسې خلک چې دي اوس کدی سره دوستانه یا امداد په بعض مواضعو کې چې معاهده شوي دي خیر ده ولو شاء الله کچیرته الله غوښتلی په ابتدا د اسلام کې خو همدغه وه چې وره به اسلام راوړي نه راوړي جزیه ورکوي یا ورکوو جزیه ورکوي نه ورکوو بس صحابه به بسم الله کو جنگ به شروع یا به مصالحت وکړو چې موږ به سالانه تاسو ته دومره ټیکس درکوو ولو شاء الله کچیرته الله غوښتی لسلطهم علیکم دغه کافران به مسلط کړي وای په تاسو باندې غالب کړي وای دی هغې د زړونو نه به الله رعب اوچت کړی وای نن چې کافر ستاسو مخې ته نه راځي وجه دره چې هغه مرعوب دي د دې په زړونو کې ما رعب اچولی ده نو ما به دا رعب لرې کړي وای په تاسو به مې غالبه کړي وای خو واوره مولانا صاحب فلقاتلوکم بیا به دې کافرانو تاسو سره جنگونه کولی ولم یکفوا عنکم نقطه کېده بیا به دوی لاسونه نه بندولی ستاسو د جنگ نه بلکې عملا به در سره جنگ کولی وګوره زړونه به یې قوي وي رعب به پورته وی وسلې به یې راوچتې کړې وی استاد الله وایي دا خو زما فضل ده چې د هغې په زړه کې سره د کثرت نه سره د اسلحو نه رعب مې اچولی تاسو سره جنگ نشي کوی فإن اعتزلوکم او که میدان جنگ نه کناره شول فلم یقاتلوکم تاسو سره جنگ نه کو والقو تاسو ته درخواست وکړه درخواست والقو الیکم درک تاسو ته السلام درخواست د صلح او دوی تاسو ته تسلیم شول او وی ویل چې راځئ موږ تاسو سره صلح کوو دا بنو اسد و بنو غطفان قبیله وه آقا مدني ته درخواست وکړه چې صحیح به جنگ نه کوو موږ سره روغه جوړه صلح وکړه موږ تابعدار یو هرې خبرې منلو ته فما جعل الله لکم بیا الله نه ده ګرځولی تاسو دپاره علیهم د دغه قوم په خلاف چې بنو اسد و غطفان دي سبیلا څه بهانه د وجلو لاره د وجلو نور ستاسو دپاره بهانه ختمه شوه بس دغه ټکس درکوي دا تېنه اخرې هغه په بدل د وینه کې درکوي اوس تاسو به بهانې د هغې د وجلو نه لټوئ ښه
دا آیات منسوخ ده که باقی پاتې ده بعض علما وایي چې دا آیات اوس منسوخ شوی ده فقتلوا المشرکین باندې او بعض وایي چې نه تر قیامت پورې چې څوک ټیکس ورکوي جزیه ورکوي دا باقی ده ستجدون آخرین اے پیغمبر ستجدون تبا مونده کې آخرین قوم آخرین یو بل قوم دا بل قوم چې دا دام دی بنو اسد و بنو غطفان شاخونه دی یریدون غیر دلری ان یأمنوکم و یأمنو قومهم چې ځان دی ان یأمنوکم چې تاسو تم امن در کی و یأمنو قومهم او د خپل قوم دی پارم امنو غواړي الله ځان دی پر امن وای تاسو چې جنگ مکوي هغه قوم په تاسو حمله نه کوي تاسو به پاغوی باندې حمله نه کوي دغه روغه جوړه کې ګرځي نو واوري ويامنو قومه بل قوم تم دی دا غواړي امن چې هغه دیم په امن کې وي مسلمانان دیم په امن کې وي بعض وی چې د اهل مکه دی مجاهد صاحب وای وې دا د اتهامي خلک دی قتاده صاحب وای و بعض وی چې دا حسن بصری دا منافقین دي بعض وی چې نعیم ابن مسعود اشجعی یادای چې صاحب دې بد تاسو د خلاف شرارت نه کوي او تاسو دې موجنه پرې دی کلما رد الى الفتنه ارکل چې دی واپس شرک تا اور کی صوفیا ننوتل پدې شرک ول تشول پدې کې فاذا فلم يعتزلوكم کتا سنا جدا نسول په میدان جنگ کې کناره کشي اختیار نکړه ويلقو الیکم السلام او دی تاسو د درخواست او پیشکش د روغې ټوړې تسلیمېدو صلح ونکړه ويكفو ایدیهم او لاسونه بند نکړه ستاسو د جنگ نه فخذوهم بیا راونیسئ وقتلوهم مړی کوئ حیث ثقفتموهم چې په کوم ځای کې مونده کول چې میدان جنگ نه وځي نه د صلح درخواست نه درکئ سرګ دین تسلیمیږي نه نو بیا تاسو سره جنگ کوي عملا نو راوینې سئ مړی کوي واولئکم جعلنا لكم دغه کافران من ګرځولې تاسو ته علیهم د دې په خلاف سلطانا حجتا قویتا علی قتلهم د دې په وجلو باندې یو مضبوط دلیل دارا چې په څلورو خبرو دوی بچ کېده اول دا چې میدان جنگ نه وتی وای جنگ نه وکړي مسلمانانو سره دویمه خبره دا و چې دوی امن غوښته وای تسلیم شوی وای دریمه خبره دا ده چې دوی صلح کړي وای او څلورمه دا ده چې ټوپک غورځولې وای تور دا یو مونږ کړ وستاسو سره یو مضبوط دلیل ده د الله د طرف د دې په وجلو باندې نو کوو سه وجنه نر په شانته مړ کوي وما كان للمؤمن مناسب ندی یو مؤمن د پاره ان يقتل جائز ندی مناسب ندی حلال ندی چې د مرګ بل مسلمان الا خطا مگر کده د لاسه قتل کیږي هغه به قتل خطا اني ګور استثناء منقطع ده زکه مستثنا له جنس د مستثنا منه نه ده او زما ډیرو ګلالو تاسو هدایم ویلې ډېر کتابونه او بیا به و چې جلالین شریف هم ویلې ده قتل 15 قسمه ده قتل عمد شبه عمد قتل خطا شبه خطا قتل بالمثقل سو 15 وای من 15 منو څوک سلور وای د ار یو قتل جدا حکم ده امن دلته نه بیانو په ټول پاکستان تفسیر دورو کې نه بیانېږي البته یو د قتل عمد په حواله به یو خبره درته کوم یو د قتل خطا په حواله عمد په حواله د مقتول وارثان په څلورو کې د یوې خبره حق لري اول حق واجب اصلي قصاص ده چې زمون زوی وجله د بزا قاتل دی پنسش دا اول حق ده دویم حق دا ده چې دیت درا ترا کی وجله عمدن د به موجب پناه حق من قصاص نه دیت غواړو او اصل په باب د دیت کې او خان دي سلو خان او یا بدر ترازی به کتابونو کې تاسو ویل سلو خان دي 2000 غړي به زیدي یا 200 دا غواګانی او میخي دي او یا زر دینار دي یا لزر دراهم دي او مفتی شفیع رحمت الله علیه غالبا
تفسیر کې د خپل زمانی دیت ذکر کړی دا چاندی باندې څومره جوړیږي دراهم چاندی باندې نو اوس هغه زمانہ کې یو وخت چې منګه چاندی دا چاندی نه سپین زر د ګوتمو د پر توله په 15 روپۍ اخیسته اوس پته نه لګي څو ده سونا به 120-21 کریټ دا به په 8000 9000 باندې و اوس لاړ 3 لکو ته ورسېده حالات بدلیږي داسې دیت قیمت هم ورسره برازي راځي او مفتی صاحب چې خپل تفسیر کې غالبا 10 کیلو او 8 تولې او څومره ماشي خودلی خو به هر تقدیر چالو دریم شی صلح علی مالن دیت نه غواړو 2 کروڑ روپۍ راکړي 2 بنگلې راکړي 2 پراډو گاډي راکړي روغ ادب بخو کنه نه او څلورم شی د عفو چې نه قصاص اخلو نه دیت اخلو نه صلح علی مالن بس خدای دې پرم قاتل معاف ک او قتل خطا کې بیا دیت ده د دیت په حواله چې دا پرباع ده که پاسلا سره او که په خماس ده 25 بڅور کوي بنت مخاز بنت لبون جزهقه ان وای و یا سلو خاندي اصل په باب د قتل خطا کې دیت کې و خاندي یا زر دینار یا لزر دراهم او غوامیخه 200 وری ګډي بيزيت 2000 دي واوره مولانا صاحب الا خطا یعنی مومن د شان سره مناسب نه ده چې د قتل عامت کوي او که خطا وشي یا مولانا صاحب یو خطا فی الاجتهاد ده یو خطا فی الفعل ده دا ټول په هدايو کې بیا راځي دا د دې زینه ده ومن قتل مؤمنا خطا چا چې مؤمن مړ په خطا باندې چا هدايي ویلي هغه ته پتا ده کنه دی ویلي ان شاء الله کال دوکي به وای چا چې دا مسلمان مړ او د مؤمنی نو دی بس کوي فتحرير رقبه یو به غلام آزادای مؤمن یوازې د قتل خطا په دیت کې رقبه مقیده بقید الایمان فتحرير رقبه مؤمنه دا څه ده کنه او د کفاره د یمین کې کفاره د زهار کې مطلق رقبه کوم مؤمن ویو کسي ودیه او دیت مسلمتون چې دا باور کول شي له اهله ورثو د مقتول ته او دیت به په طریقه د میراث بیا وي تقسیمای یا زما ګلالو بچو واوري که یا به مسلمان وي چې دا پورا دیت او تحریر د رقبه ده یا به ذمی وي یا به مصالحي او زوار دیاري حکم بیا جدا ذمی چې دار اسلام کې کافر اوسېږي او جزیه ورکړي مصالح چې تاسو سره روغه کړي چې سالانه به دومره او مستامن چې په پاسپورت او ویزا سیر او سیاحت لپاره راغلي دلته خدا مساله د مؤمن ده الکه د دوه جزاګانې وری دي شیخ صاحب یو تحریر د رقبه او دیم دیت ذکر قاتل دو جرم کړي دته دوه سزاګانې پکار یو ته جزاء د فعل وای بل ته جزاء د محل وای دا کفاره دا تحریر رقبه دا جزاء د فعل حق الله او پادشو دیت دا جزاء د محل چې مسلمان یې مړ کړي نو چون کې جرمونه دوه دي سزاګانې دوه دي واورا او دا نورو د پاره سب جزاء د فعل شته او جزاء د محل بیانې ښه خدای پاکم دا کتابونه په خیر خیریت د خو علماء کرام زیر سرپرستی نصیب کا دا خو به ټول د تاسو وای د خیر ودیه المسلمه لله الا ان يصدقوا اصل کې تصدقوا مگر کچېته د مقتول ورثو د دیت صدقه وکړه په قاتل باندې د مقتول ورثو د دیت صدقه وکړه اول حق د قصاص او د دیت خو د مایت تک او چون کې مایت اوس اهل نه ورثو تراغه وی ویل شوروره منګر ته قصاصم صدقه لا يحتمل التملیک اسقاط محض نه غواړو دیتم درته صدقه کنه غواړو سول علی مالن واورا کار خو خو که کدینه پس ورانه ونکی ورانه بیا د سی چې اول ورته معاف کړه مې ګور زورتنا سي داس غریب مړ فین کان من قوم کچته مقتول د دسه قوم نو عدو بلکم چې اغستا سو دشمنان دي اغستا سو دشمنان دي او وهو مؤمن او قاتل مؤمن د فتحرير رقبه نو په دغه وخت کې به صرف آزادول یو غلامی زکا یو عصمت مؤثمه ده او یو عصمت یالکا په عصمت مؤثمه کې دلته دیت نه واجبېږي
ځکه د ده وینه چې معصومه وه په جزیه باندې وه په کلمه باندې نه وه. وان کان من قوم بینکم وبینهم که چېرته ستاسو او یو قوم چې هغې منځ کې معاهده وه فدیة مسلمة نو که معاهدې والا دې مړ که نو بیا په هلته کفاره می او دیت به ورکوي وارثانو ته و تحریر رقبه غلام بم آزادوي دو جزاګانې دي جزا د فعل او جزا د محل. فمن لم یجد او کچا رقبه نه موندله پیسې هم د غلام نه وي دی ورته بالکل نشته نو بیا فصیام شهرین متتابعین 2 میاشتې پی در پی به روژه نیسي. علماء کرام فرمایي دا د جمهور رایه ده چې ان الصوم بدل من الرقبه وحدها دا 2 میاشتې روژه دا بدل د رقبې ده دا د جمهور وینا ده. او دویم قول دا ده چې نه دا 2 میاشتې روژه بدل د رقبې شو په تحریر رقبه خو بدل د دیت به ورکوي. راجح قول د جمهور ده. واوره مولانا صاحب توبه من الله دا تاسو چې کوم دیت ورکوي دا تاسو چې کومه کفاره کې غلام آزادوي یا روجې نیسئ توبه من الله فیکون توبه من الله دا به توبه شي د الله له طرفه په تاسو باندې دا جرم به درته معاف کي. وکان الله علیما الله خبر د په قتل په قاتل او په مقتول باندې حکیما فی حکمه او دا کومې فیصلې چې کړي دي د قصاص او د دیت د حکمت د تقاضا مطابق کړي دي. ومن یقتل مؤمنا مولانا صاحب دا خطرناکه مسله ده څوک چې یو مؤمن مسلمان مړ کی شروع مخکې قتل خطاو ځکه شان د مسلمان دا نه ده چې دا د عمدن قتل کوي خو کوي که د ده جزا څه ده فجزاو کامله مکمله جزا. مولانا صاحب جزا په معنا د کفا کامله مکمله جزا د جهنم ده خالدن فیها ډیره زمانه به پراتی په جهنم کې مدتن طویلتن ډیره اوږده زمانه. ما هغه معنا ونه کړه چې کوم د کافرانو دپاره ولې معتزله او خوارج هم دغه آیات باندې استدلال کوي. خوارج وی مرتکب د کبیره کافر ده دا به خالدن مخلدن ابدن سرمدن جهنم کې پروت دی کافر بشانتا. معتزله وی د فاسق د کافر نه ده او جهنم کې به خالدن مخلدنی. اهل سنت والجماعت وی چې الګه دا قتل عامد کبیره ده مرتکب د کبیره کافر نه ده فاسق ده او فاسق به مخلد فی النار نه. بچیانو پوه شوي مرتکب د کبیره فاسق ده بشکه خو مخلد فی النار با قدر عمل با جزا ورته میلاوي. واوره یو خبر ما مدتن طویلتن وکړه وغضب الله علی الله ورته وسی دعا ولا انا الله به خپل رحمت نه لري کی درې واعد له عذابا عظیما او الله تیار کړی د دې سړي لپاره چې بے ګناه خلک وجني عذاب عظیم الشان. الله مولانا سے مبارکہ عذاب عظیم الشان ورته تیار کړی ده. قتل عامد دغه څه واجبېږي اشیاء ثلاثه ټولو کتابونو کې دي قصاص دیت او د قرنګ عفو ما درته صلی علی مالین ویل چې کتابونو کې ور سره ده دا برازي سخت عذاب د چې د تبي الله ور کوي. مولانا سے مبارکہ دا دعا پکار ده چې الله تعالی من او تاسو د دې ناحق او بے موجبه قتلونو نه د یو مؤمن قتل چې جایز کیږي په یو د اشیاء ثلاثه باندې کیږي چې یا مسلمانی مرتد شي او بیا ایمان راوړي اسلامی حکومت به فیصله د مرګ او د پانسۍ کوي یا د چا خزه سره زنا کړي خو ورور سره شادي شو دره حکومت به فیصله د رجم وکي یا به موجبه پناه قد چا ویني دوی کړی دي نو دې ته قتل عمد وای. دا ګور مولانا صاحب آیت نازل د په حق دی یو سړی کې هغه سره غړي بيزي وی غړي بيزي د غره په لمنه کې سره ولې نو یو دسته د مجاهدینو راغله ورمنډه کړه چې د مړ کې غړي بيزي غنیمت کی هغه ورته السلام علیکم لا اله الا الله محمد رسول الله نو چې دا ویل سلام واچو مجاهدینو ته
او کلمه د توحید او اثبات د رسالت وکا نو بعض صحابه راوګرځید ویني وجنو یو په باندې ورغه وینا زخوي وجنما د دې ير نه دا کلمه ویل دا سړی مړکو غړي به زیرا روان کړي په ملګرو کې اختلاف راغی چا ویل خو چا ویل بد دا قاتل څوک ده حضرت ابن زید دا اسامه ده اسامه سدیم وای چې دا اسامه ابن زید ده او دویم او حضرت مقداد یادای چې دا چا د دیهاتی وجل ده د نامه مقداد رضی الله عنه ده دا د سعید ابن جبیر قول ده او دریم وای چې ابو الدرداء رضی الله عنه ده دا د عتبہ قول ده او وای چې دا د کسانو کې یو کس ونه نو رسول الله ورته چې ګوره څوک چې مؤمن شي کلمه وای دیغه وجل بیا ناروا دي اصل کې آیت دی د په حق کې نازل ده مولانا سے مبارکه اے ایمان والو اے د ایمان خواندانو یو خبره واوري اذا ضربتم فی سبیل الله کله چې تاسو سفر کوئ دی الله پزماګه کې تاسو په مشترک فل اعراض کې ویلو چې لفظ ضرب مشترک فل اعراض ده سفر تم وی بیان تم وی وهلو تم وی او تاسو غزوه ته جهاد ته او کافران څوک په مخ درشي فتبینوا تحقیق او تفتیش وکای مخکله تحقیق څوک موجنای ولا تقولوا تاسو موای لمن اغسدیتا القا الیکم چې تاسو سره مخامخ شي او واچي تاسو ته السلام السلام چې السلام علیکم او تاسو موای هغه ته لست مؤمنات چې ته مسلمانې دا لست مؤمنان بدلا تقول سره ولګي چې اوسړی راغی ته سلام درته واچو کلمه تیرا کړه شهادت له توحید ال رسالت او ته چې لست مؤمنات مسلمان نه دا ورته موای تبتغون عرض الحیات الدنیا ولتاسو لټوي هغه مال او متا د دنیا چې دا غړي بيسيري فإن الله مغانم كثيره دی الله په خزانو کې ډېر نعمتونه دي ډېر ثوابونه دي کذالک هم دا کنتم وای من قبل مخکل دغه مقتولنا تاسو قبل الهجرت مخکل اسلام راوړلونه مخکل هجرت کولونه د کافرانو په شان کافران وای من قبل الهجره ومن قبل قبول الاسلام فمن الله احسان وک علیکم پتاسو باندې کلمه د توحید درته نصیب کړه او تاسو ته توبه توفیق درک نو چې تاسو مخکې کافران وای او لا اله باندې تاسو د وجلو نه بچ شوي نو چې بل مسلمان درته لا اله وای هغه مسلمان شي ولی وجنه فتبینوا پورا تحقیق کوي ان الله کان بما تعملون خبيرا بشک الله تاسو په عملونو باندې خبردار ده چې کوم عملونه تاسو کوي خبردار ده الک مسلمان موجنا الک مسلمان د مشتبه الحال سری هغه تحقیق قبل تحقیق موجنا الک مسلمان که مرتکب د کبیره وی عذاب بدر ته خامخا ملويږي که الله پاک د خپل رحمت او نبی د شفاعت ونکي اے مسلمانانو دیت ورکې د مقتول یا صلح لمالین ور سره وکي یا عفوه نو واړی لا يستوي القاعدون ترغیب ال الجهاد برابر ندی هغه خلک چې ناس دي په کورونو کې د جهاد نه من المؤمنین او دی مسلمانان جهاد ته نه دي غیر اول ضرر علاوه د معیوبونه چې یو سړی وډون دا یو ګډ دا یو شل دا هغه نشیدل والمجاهدون فی سبیل الله او څوک چې جهاد کې دی الله لار کې مالونو سره ځانونو سره فضل الله المجاهدین الله فضیلت او برتری او بهتری ورکړي دا مجاهدین ته چې مال دی الله په لار کې لګي وان پوزم جان لګي مال جان دواړه لګي مال وړي خپل علل قائدین پناس تو خلکو باندې چې بلا عذر نه دي تل درجاتن مولانا صاحب درجه کې تنوین د تعظیم د پاره یو عظیم الشان درجه بچکه ور گئی یو وړغونه نقطه بوي یا بنئ چې کم شیخ نه کړي فعل قرب الله رب ذل جلال با پدې ناس تو غیر معذورینو باندې له مرتبه د قرب ور کوي مجاهدینو د چې مال او بدن سره jihad کړي نو څومره درجه به څنګه چې الله د شان سره مناسبه وکل وعد الله الحسنى الله ټول سره وعده د جنت کړي ده الحسنى الجنت کاغه معذور ده او کاغه مجاهد او قائد ده بل وزر او یې توبه وستا ټول سره وعده د جنت ده وفضل الله المجاهدین
او الله فضیلت او بهتري ورکړي دا مجاهدینو ته پناستو خلق باندې مطلقاً اجرا عظیما په اجر عظیم او شان کې کم اجر چې دی ته ورکړي هغه بل چاته نه ورکړي د اجر عظیم نه بدل واقع شو درجات دا د مخکې اجر نه بدل شو اجر عظیم به ورکړي درجات دي څومره درجات دي ډېر لوی دینو منه دی الله د طرف دی څنګه چې د الله د شان سره الله لوی د درجات هم لوی ورکړي و مغفرتن یو دی الله ورکړه دی یو دی بنده ورکړه ده الله لوی د ورکړه لوی د بنده وړو کې د ورکړه کم ده و مغفرتن فی الدنیا الله به دې خلکو ته د ګناهونو مغفرت کوي په دنیا کې و رحمتن ای فی الاخره او خصوصي احسانات به ورته کوي په آخرت کې وکانه الله غفورا دا الله بخون کې د ګناهونو لمن تاب رحیما بقبول الحسنات لمن دام ما سو ویل یار پوی نشوي دا الله غفور د ګناهونو لمن تاب او رحیم خصوصي مهربان ده اے لمن دام هغه چاره پر چې دوام استمرار کوي په اعمال صالحه وبانه ان الذين توفاهم الملائکه دا توي بیان الزجر اکم خلق چې بغیر د حضور نه جنگ ته نه وتلی هغه ډارېدل د مرګ نه او کورونو کې ناشتي او جهادونه نه کوي وای چې کله د مرګ فرشتي ورته راشي دی ورته سوی دویم چې مکه فتح شوی نه و دار حرب او هجرت شروع شوه او کوم کسانو ایمان راوړیو سره د ایمان مکه کې د مشرکینو منځ کې پاتې کېدو هغه ته زجر ده ورته وای چې څو قدرت لري په هجرت نو ول هجرت نه کوي هجرت دا هغه وخت فرض علی العین ایمان نه خوا کچا به هجرت کو مسلمان کله نه بو اگر کلمه وي نو الله ورته ول هجرت نه کوي او ګوره دی الله سمکه پراخه د مکه پرې دی مدینه ته راشي شام تلرس او دوا دي چې مستضعفین دي بوډاګان بوډۍ ماشومان هغه مستثنا دي دین نو د مار په وخت کې به الله هغه کسانو تم وای د فرشتو په واسطه ولې د خدای زمکه پراخه نه ولې هجرت نه کوي چې کافرانو منځ ژوند اختیار کړي او د نور ته وای ولې تاسو jihad ته نه تللی دا روز د کور کې مرګ په بستر باندې راغی کرانه ان الذين بشکا کسان توفاهم الملائکه چې وفات کوي دی لره فرشته یو ځای کې براشي چې الله وفات کوي د مخلوقه بل ځای کې براشي ملک الموت وفات کوي دل تراغله توفاهم الملائکه فرشته به وفات کوي امر الله کوي جرنیل د هغه فرشتو چې په قبض د ارواح باندې مقرر دغه ملک الموت ده بیا جرنیل خپل فوج د فرشتو ته حکم کوي درې واړو ته نسبت صحیح ده ظالمی انفسهم چې دوی ظلم کړي په ځانو هجرت نه کړي د مکې نه د دار حرب نه دار اسلام ته وسو داسې زمانہ ده چې خلک دار اسلام نه دار حرب ته هجرت کوي سره د کوره وای خدای ور باندې غټ فضل پلان کې باندې وګ څنګه وای کور تر کور لندن ته لاړ دا خدای فضل وکړه قهر ور باندې وکړه فضل خو به هغه وخت کې وای چې کور تر کور مکه معظمه ته تللی وای بیت الحرام کې مونږ کوله یو په یو لاک باندې حساب وای فضل خو به علی وای چې د جانان وطن مدینه ته تللی وای یو مونږ به مسجد نبوي جنت الفردوس کې یو په 500 در باندې حساب وای دم کوله بچو داس کم فضل ده چې سره د اهل عیال امریکای ته لندن ته تللی ده دا تبع الله تعالی وای قالو فرشته باورته وای فيما كنتم ولی کم حالت کې وای تاسو فی ای حالت کنتم تاسو په کم حالت کې وای ولم هجرت نکاو د دار حرب نه دار اسلام ته قالو دی ګوي کو نامصادفین من کمزوریو فی الارض پزمکه کې دازمکه نه مراد مکه د مکه ده دا مکه کې د دین دشمنان ډیرو من کمزوریو من به تړلیو په منګه لاري باندې کړي وي من هجرت نشو کولای قالو بیا ورته فرشتي وای عالم تکن ارض الله واسعه ولد دشمن علاوه دی الله د باقی زمکه پراخه نه د مدینه بځای به کمبل زیات تلی وای فتوهاجروا فيها هجرت بم کړي وای ترک الاهل والعيال والوطن یا ترک الوطن وطن بپریخه وای هرس بم پریخه وای باغات فولایک ماواهم جهنم چې سره له قدرت هجرت نو کړي مخکې لفظ د مکه نه د دې ځای جهنم د وساعت مسفیره ډیر بد ځای د واپسې د جهنم بچیانو ماته سوته وای
چې مکه فتح شوه نه و په 8 هجری د فتح نه مخکې هجرت فرض عین او دا هجرت به د ایمان نه ګڼل کېده کچا به هجرت نه کاډو مسلمان بنو نو ځکه وایي د زید جهنم د ډېر بد زیاده الا المستضعفين استثناء منقطع کا مگر هغه خلک چې په حقیقت کې ضعیف او هغه مخکې او مستضعفين ظاهرا دي وینا مگر کافرانو ډاری ګونم پری دا مستضعفين تر په حقیقتن تکوي چې په حقیقت کې دی ضعیف من الرجال د شیخ فانینا بوډا د نشیتلې بوډۍ د نشیتلې والنساء بوډیګان خزیدي والولدان واړ بچیان دي لا یستطيعون حیلا دی طاقت نلري قدرت نلري حیلتن په وتلو باندې دغه کلینا وطن نه دی مکه دی وتلو طاقت نشته ولا يهتدون سبیلا او دی نه پیجنی لار د دار هجرت بچه څومره آسانه معنا مې توګه ولا يهتدون او نه پیجنی دا ضعیفان سبیلا لار د دار هجرت د مدینه لار ورته معلومه ده تاسو حسامی کې د توریه باب کې او زین نه ویله رجل يهدين السبيل آقا مدنی او ابو بکر صدیق هم ته هجرت کو یو راه بلد چې هغه تعالی را معلومه وا وی طالب موږ څه پیسې درکو موږ ته مدینه منوره لار وخیا هغه سړی ورته وی ابو بکر ته وی دا بل کس در سره څوک ده اوس داسې ورته نه وی چې دا د دواړو جهانو سردار ده زکه چې په خپلم حال معلوم نو د دې سړی چې دا راه بلدو اسنه چې کافرانو جاسوسي وی رجل يهدين السبيل دا یو سړی د چې تر دغه ځای ماته لار خودل لار را دخی ګوره د معنا لار د هدایت مقصد و او د هغه سړی ذهن کړه چې ما غونډه د امراه بلد نو بیا بسې د خلکو سره قدرت هم نو په وتل لار معلومه نه فولای کدا خلک اصل لو قریب الله پاک اياكون چې دینه بتیر شي عذاب بنور کې عفو وي ترک العقوبت چې الله بدی عذاب نو وکانه الله غفور عفو دا الله ډیر زیات عفو کون کې غفورا بخون کې من يهاجر في سبيل الله ترغیب ال الهجرت اي هجرت وکي دار حرب څلور بنځه کې اسمه هجرت دالک حارثه مونږ تاسو خو ویلو شیخ الحدیث صاحب کنو ویل مشکات کې هر طالب بدا ویلی المهاجر من هجر التتاسو دا ویلی دي نو استاد دا خبره کوي کچا کله وطن پر خو د هجرت وکړه دی الله په لار کې یجد دی بموند کې فلارد بزمکا مراغمن مکانن ودارن وسهولتن د مراغم پنځل اسمانه غانې شوی یو معنا متحول بس افغانستان نراغله پاکستان متحول ده او هغه ځای نراغله اې د دشمن د زمکه نه د دوست مکه ته او ال سره هجرت کوي چې په یو ځای کې د دین په شاعر او عمل نشي کوي کوي خلک وجني راغله پراخه د امن ځای ته په خپل دین باندې پورا عمل کوا مراغمن رزق کثیرن ډیر واسعتن پراخه بیا به خلک وای چې افغانستان نه مهاجر اول وګوره مولانا صاحب خیمه هم نه بیا خیمه تموان نن بنگلی دي د خلک نن بین الاقوامی تجارتونه دي دی الله وعده پورا شو چا چې هجرت وکړي وطن نه د بموند کی په بل وطن کې چې متحول ورته وای ماغه ته دار هجرت وای مراغمن کور پراخه مراغمن رزق مراغمن ازادي په آزاد بد دین باندې عمل کوي کثیرن ډیر رزق بالا ورکی وسع پراخي به پر رزق وسعت دا ټول من پر ستر ګو باندې ولیدل و من يخرج من بيته مهاجرا او څوک چې وته د خپل کور په اراده د هجرت الى الله الى طاعت الله ورسوله والى طاعت رسوله چې دی الله اطاعت کو د نبی پاک اطاعت کو یا لکه تاونه فمن كانت هجرته الى الله ورسوله فهجرته الى الله ورسوله چې قصد اراده اطاعت دی الله او رسول الله د فهجرته الى الله اجرا وثوابا د مهاجر د په د هجرت باندې اجر او ثواب ملاوي ثم يدركه الموت بیا مندک دلر مرګ په لار د هجرت کې د لار هجرت تر رسیدل نه ده یو صحابي دغه په لار کې وفات شو هغه صحابي متعلق د آیات راغی فقد وقع اجره على الله
بشک واجب شو تفضلا منن اجر دغه مهاجر علی الله الله باندې دا تفضلا ولی وی عقلا وجوب پالشتا دیتا تفضلا وی ښا وکان الله غفور الرحیم او دا الله بخون کې او مهربان الله په گناهونه بخي او مهربان بادشاہ دا په خپل بندگانو باندې به حد ډیر رحم او کرم کوي مولانا صاحب هجرت ګوري او وسم خلق باید د دار اشرار نه دار ابرار تراشي خلق باید دار کفر نه دار اسلام تراشي الټه کیسې روانې دي دار ابرار نه دار اشرار تزي دار اسلام نه دار کفر تزي بل دی الله وادي دی مهاجرینو سره په ټول روی زمين باندې چې د کور نه به کور درکای اهل نه به اهل درکای مال نه به مال درکای تنګي نه به پراخي درکای و اذا ضربتم فی الارض خلاصه د ټول رکوع دا چې دې کې مشروعیت د صلات خوف ته اشاره ده کتا سبحانه خوف او ویره راشي یو دویم صلات سفر تاسو چې مسافر یې صلات سفر د خوف سره تعلق نشته او د خوف بیا د سفر سره نشته نو تاسو څلو رکعاتي 2 رکعات کوئ دا نه دی ویلي کتابونو کې شوافی حضرات وای چې ستا خو خرت څلور کې ک 2 کې قصر جدا وې دا مباح احناف وای ک څلور دی او که حرام دي 2 بکې ابو موسی رضی الله عنه تپوس کوي د عمر فاروق نه وی سیب چې کله موږ باندې خوف او د ویره زمانہ و نو موږ به څلورو په ځای 2 رکعات کول مسلمانان کم او کمزوري او غیر محفوظ نو نن خو موږ ډیر محفوظ او مامون یو اوس بم څلورو په ځای 2 رکعات سفر کې کو هغه تپوس رسول الله علیه السلام نو وی قربان انقصر الصلاه ونحن امنون سب اوس به سره د امن نه سره د کثرت د مسلمانانو نه بیا موږ قصر کو رسول الله مبارک ورته هذه صدقه تصدق الله بها علیکم فاقبلوا صدقه دا صدقه چې الله په تاسو باندې کړی دا دی الله صدقه قبول ور دې قصر ته صدقه ویلا او صدقه فی ما لا يحتمل التملیک یو اعیان دی په اعیانو کې صدقه احتمال د تملیک لري او الموج لقبیله د اعراض نه ده اعراضو کې تملیک ناراضي نو اعراضو د پر چله په د صدقه ذکر شي په معنا د اسقاط محض دا 2 رکعات محضن په سفر کې الله تاسو نه ساکت کدي امني کدي خوفي کدي کثرت سره کدي قلت سره ودا 2 رکعات دویم ادا د احناف وي تصدق الله د صدقه نسبت الله ته وش او الله متصدق د متصدقین 2 قسم دي یو سړی راشي ته دوی د 100 روپۍ والا صدقه زده نه نو ګناګار نه زکه دا بنده د متوعی مطلق نه ده او الله چې ته دا صدقه د قبول یک الله متوعی مطلق ده نو ته وینا ز څلور رکعات کوم دا اعراض راځي له متوعی مطلق نه ده حرام ده دریم اداره فقبلوا صيغه د امر والامر للوجوب نو دا 2 رکعات ساقطول واجب دي کچا پورا وکزت دی واجب او حرام وای کنه حسامی څومره دی وډه زاوله زد دی واجب او حرامي فقبلوا صيغه د امر ده واعلم ان الامر للوجوب ولا يثبت الوجوب الا بالامر نو چې دا دی پاره ده او زد دی واجب او حرامي زکه امام الائمه وای چې پورا کول ګوري حرام دي کته په جاز کې زه کته په ډایو کې زه ک بلال کوچ کې زه کته پراډو کې زه کته بډبيري کې زه کته په اوخ باندې زه خبر خد څومره موده د سفر مړه دې کې 15 اقوالو نم دې پرې یاده دومره وایا درېش په درې ورځې حدیث کې راځي او سفر او مسافر او موسم د ګرمۍ سفر خپلې د یخنۍ خپلې د سپرلی خپلې د ځوانانو سفر د بوډاګانو الکه خدای پاک د علماء په قبرونو چې وفات رحمتونه راولي دکتور وهبت الزهيري الفقه الاسلامي وادلتهم چې لیکل لوی خزانه ده تفسیر المنیر لیکل لوی خزانه ده هغه وایي چې 15 او 20 کیلومتره یا 2 کم 50 شرعي میله کم زیاته فاصله زګه کیلومتر کم د شرعي میل یو 200 شرعي غزونه زیات نو که 2 کم 50 میله
یا 15 کیلومتره مزلی نو ته قصر کوه. باز کدا سفر ته په هر څه کې کوي څومره خبر اسانه شو. زورزن وایزا ضربتم فی الارض چې کله تاسو سفر کو پس مګه کې فلیس علیکم جناح پتا سو باندې ګناه نشته ان تکثروا من الصلاه چې تاسو په 4 رکعاتي مانځ کې قصر وکئ د 4 په ځای 2 رکعات وکئ ان خفتم کتا سو ډارې دی ايفتنکم الذين كفروا چې حمله به وکي پتا سو باندې کافران مړه بکی تاسو به ولاړی ان الکافرین بیشک کافران کانوا لکم عدو مبینا داستا سو کار دشمنان دي د دشمن نه به همیشه د پاره داس احتیاطی تدابیر کوي چې تا ته تکلیف ونه رسي. وایذا كنت فیهم دو صلات خوف کله چې ته یې په دې مجاهدینو کې خطاب د نبی علی السلام ته مسله د صلات خوف را بشي درته حدیثو کې د خوف د مانزه دا کمیت سره تعلق نه کیفیت سره تعلقي او د صلات سفر د سفر تعلق کمیت سره کیفیت سره نه. علماء تاسو ته پته لګا سفر کې ګوره 2 رکعات کمیت شو کنه کم شو او په صلات خوف کې پورا منځ ده چې موداري سفر نه او کیفیت بدل. کیفیت څنګه ده د آقا مدني زمانہ و یو جنگ وکړه ماس په غرمه ټیم کې به اعلان وشو جنگ بندي به کافران په خپل خیمو ته مسلمانان بطن ذات النخله دا او ذات الرقاد و درې غزوات نو چې دل تراغل کافرانو ته ډېر سخت زخمونه او مړی پکې کړیو هغه ډېر غوسه کړو ا د کافرانو جرنیل ویل خپل کسان ته خپکیږي ما دا مسلمانانو یو منځ را روان د مازدیګر ټیم یادو و هغه دوی د مال جان ټول جهان نه مرتخوخ چې په مانزه ودرېږي یو دم په حمله او ختم وي. جبريل علیه السلام راغی ما یو ټکی راوړ محبوب دې منسوبې نه خبر وی قربان داسې منسوبه ده خدا مجاهدین 2 ډلې کا یو ډله به تاسو سره ودرېږي یو ډله بل ته ټوپک پلاس پورا پلاس ولاړی دشمن چې حمله در باندې ونه نو که 4 رکعاتي وي 2 رکعات یو ډلې سره وکا اتحیات اولی قیدین پس بدی لار شي دا تک را تک په مانځ کې مشروع ده په صلات خوف. ابل ډله براش هغه به 2 رکعات تاسو سره وکړي که سفر مودي نو یو رکعات اول ډله یو رکعات بل دا تک را تک نو اول چې شریک دی نبی علیہ السلام سره هغه شری مقتدیان دي مدرکین دي نو دای چې 2 رکعات کې په دې باندې قرات نشته او چې اول نو 2 رکعات کې شریک شوی دي دین اول تل مسبوقین چې 2 رکعات ځان لکې سره د قرات وکړي او په 4 طریقو باندې مشروعیت د صلات خوف د فقه کتابونو کې ذکر ده او په حدیثو کې ذکر ده. دا 4 طریقې ولې دي یو طریقه احناف غوړه کړي ده بل مالکیانو بل حنابلہ او بل شافعی. د ابن عمر ابن مسعود پر روایت کې رضوان الله چې کوم راغلي دا موږ احناف ته غوړه هغه دا د مقیم او زمانه د اقامت وا 2 رکعات به د یوې ډلې سره او 2 دی بل خدا په هغه ځای کې چې د ټولو مجاهدینو دلی تمنا دی چې یو امام بس او کنه هر یو ګروپ د ځان لجم. دویم دا د امام ابو یوسف صاحب خلاف کړی ده 4 امامان او ټول فقها په دې متفق دي چې تر قیامت پورې مشروعیت د صلات خوف شته. امام ابو یوسف وینا رسول الله حیات پورې او بس ختم شو وایذا كنت دا ضمیر د خطاب نبی پاک دا فاقمت بیا خطاب نبی پاک او آیا درې امامانو څه جواب ورکړي ویل دا خطاب نبی پاک ته په حیثیت د نبی نه په حیثیت د امام لکه بل زرازی خذ من اموالهم صدقه اخو نبی پاک ته ویل چې مالدارانو نه پیسې اخله او په غریبانو تقسیموه بعد کې بیا خلفای راشدینو دا کار کاو کنه ځکه حضور د امام په حیثیت باندې پاغه حکم عمل کړ. د نبی پاک د رحلت او د جدائی نه پس په افغانستان کې صلات خوف شوه په ارمینیا او آذربایجان ته چې صحابه راغله د خوف زمانہ او صلات خوف وکړي د ایران په اصفهان کې ابو موسی شری کړه او عبدالرحمن ابن سموره په کابل کې کړه ارمینیا آذربایجان ته صحابه تلو هغه صلات خوف کړه بالها واقعات دي
چې د آقا مدني د رحلت نه پس صحابه په دې باندې عمل کړ. تفصیلات بلاندې کتابونه. و اذا كنت فيهم کله چې ته په دې مجاهدینو کې فاقمت لهم الصلاه او تاسو ورته جمع ورکوي فلتقم طائفه منهم ودي دريږي یو ډله د مجاهدینو نه معاقت تاسو ولياخذوا اسلحتهم او دې مامور په وسلې باندې دي دا چې کوم آقا سره ودريږي جمع کې وسلې به په غاړو کې فاذا سجدوا چې کله سجده وکي فليكون من ورائكم دې دلال شي شاته او چې کوم ډله ولاړه و مخکې دشمن ته ولتاتي طائفه اخرى هغه چې اول لکاته تل دا په هغه کې مجاهدینو څوکیداری کوله هغه ډله دی راشي لم يصلوا چې اول رکعت نبی پاک سره نو کړي فليصلوا معك دویم رکعت نبی پاک سره وکي د حضور دو رکعات سلام به وڅرخي او هغه دواړه به یو رکعت ځان لوکي نو چیرته وکي الګه چې کوم مورچه ده الته کوي هم صحیح ده او کبیر ترازی د جمع زیتا صحیح ده وليأخذوا حذرهم وادخلی ځان سره بچاو چې په کوم اشیاء د دشمن د حمله نه بچ کیږي هغه شی ډال سپر واسلحتهم ترى او ذوالفقار او نیزه ود الذين كفروا تمنا کوي ارمان کوي کافران لو تغفلون کاش کې چې دا مسلمانان غافل شي عن اسلحتکم د خپل اسلحه نه ویزه دی په مانځو ودرېږي مانځه کې باسلحه پسمک باندې پراتای و امتعتکم اغه دا ارمان کوي چې مسلمان غالب شي د خپل سامان سفر نه فیمیلون علیکم حمله به کی پتا سو باندې میلتن واحده یو حمله ولا جناح علیکم او نشتا گناه پتا سو باندې ان کان بكم اذى کچه تا ضرر او تکلیف و مطر د باران دی وجنا او کنتم مرضوا یا تاسو بیماران وي انت زو اسلحتکم نو کبیا مانځه کې وسله غاړه کې نه چوي او هغه په خیمه کې دی خیر ده خو د دې باوجودم ټول په ټوله کې وسله بنګ دی وخذو حذرکم دومره ځان سره واخلي ما یتقیکم چې تاسو د دشمن د حمله نه په بچ کیږئ الګه صحابه او بتور امر سره و غشی بم ور سره و نیزه بم ور سره و لینده بم ور سره و ډال بم ور سره و ان الله بشارت بیشک الله پاک اعد للکافرین تیار کړی د کافرانو ته عذاب مهینا تخویف للکافرین و بشارت للمؤمنین فاذا قضیتم الصلاه چې کله تاسو فارغ شئ د المانځنه فذكروا الله ذکر وکي قیاما فولالا ان استطاعوا کستاسو وسو وقعودا پناستا وعلى جنوبکم فارغ باندې دویمه توجیه کا فذكروا الله بیل منځونه کوي قیاما کچه تستاسو وس دی ودریدو وقعودا پناستو باندې اذا لم تستطيعوا وعلى جنوبکم فارغ باندې پدغه ټکی باندې امام شافعی رحمت الله علیه استدلال او بل خبره دادا د حضرت عمران ابن حسین رضی الله عنه پر روایت باندې چې هغه ډیر کال د بواسیر بیماری و داسې په پزمکه باندې ستون استاخ نشو سملاستای وی قربان زبدامون څنګه ګونځوخه په ملاسته کوم خو څنګه ویلې داسې وې داسې حکومت تکلیف یې پاړخ باندې الله دې تاسو مونږه وساتي دا ډېر خرابې بیماری دي بواسیرو کې نواسیر بیا د دینه خطرناک دي خونی تبا پزان خبرم نه لکه د زنانو د هیڅ بینه تان رواني بادي تبا مجلس کې ناس ته هوا بدن رواني اتشی مجلس کې بناسته او خپل مقعد بغره سور به ور غوندې بسوځي یا الله د دې مرزونو نه ټول علما صلحاء الیو د دې دوستانو مسلمانانو وساته نو هغه اړه باندې وکاستون استاغ باندې خمون با کوي چې در نه پاتې نشي ګوري وي وور مولانا سے مبارک فیضت ما انتم چې کله پتا سو باندې امن راشي خوف ویره د دشمن ختم شوا امن در باندې راغی فاقی مصلاتا بیا بمونز کوي په خپل طریقه څنګه چې ټول په یو ځای ودرېږي امام ان الصلاه كانت على المؤمنين كتابا موقوتا بشک مسلمانانو باندې مون فرض وقت په وقت په خپل مقرره اوقاتو کې ولا تهنوا ترغيب الى القتال مضعیفه کېږي مبوزدل کېږي فی ابتغاء القوم په طلب د کافرانو کې ورځي پسې ګرځي ورپسې ان تکونو تعلمون کچته تاسو دردمن
کتاسو ته په احد کې دردونه زخمونه ورسېد دردمن فإنهم یعلمون دا کافرانم دردمن شوي پروس کال دویمه هجری کې کما تعلمون لکه تاسو دردمن شوي په دریمه هجری کې خبره مولانا صاحب جوړه شو ان تکونو تعلمون کتاسو ته درد او زخمونه میلاو شو ورسېدل په دریمه هجری غزوه احد کې فإنهم کافران یعلمون هغه تم دردونه او زخمونه رسیدلی په دویمه هجری بدر کې کما تعلمون لکه تاسو ته چې رسیدلی دي واورا وترجون من الله او تاسو په دې دردونو زخمونو شهادتونو باندې امید د ثواب او د نصرت او د رضای الهی لري ما لا يرجون کم امیدونه چې کافران نه لري هغه امید د ثواب لري دی اجر هغه کافران دي وکان الله علیما الله تعالی خبر ده پنافذولو دی احکام حکیما احکام تدریجا نافذی ان انزلنا الیک الكتاب شروع ولا بیا په خباثت دی يهودو کې یاره ډیر خراب خلق دي ډیر بیکاره خلق دي دیاغي خباثت بیا ذکر کی من نازل کړه د تا ته قران پاک بالحق په سچ باندې بالحق چې دا د نفس الامر یو کتاب دا واقعي کتاب دا ټیک ټاک کتاب دا لتحکم بین الناس چې په دې به فیصله کوي د ظالم او د مظلوم په منځ کې بما په هغه طریقه اراک الله چې الله درته خودلی دي ولا تقل للخائنین خصیما او تم جوړېګا د خیانتګرو د پاره معینا مددگار خصیما وکیل مدافع یو ولا تکن تم جوړېګا للخائنین د خیانتګرو د پاره خصیما معینا مددگار خصیما وکیلا وکیل مدافع مجوړېګا مولانا صاحب دادا سي چل شو چې یو کس غلا کړو او زغره پټه کړي د خپل گاونډین هغه چې پټه کړي وي او بیرق نامه او داسې کار وکړ چې اوس خو د زغره راوړو دی وړو یو بوجي و په دې بوجي کې پټه او دا ویل کچې تر زما کور ته څوګرا شي وی نو دا دی وړو بوجي په شاکله سره د زغره نه لره دی یو بل يهودي کور والته وړه اوس دې خبر نه ده د شپې روان دا بوجي لاندې سورې دا د وړته په دې لار توي دا سې لیکه جوړه ولګدا جنازګه کې چغه چونه چي دا چانه چې غلا کړي دام دی يهودي کور وې د گاونډي سبا غراغه نبی عليه السلام ورته ویل صاحب دې سړي زمانہ غلا کړو بیره هغه راوخته اول کی راسي زمون کو تلاشي کور تلاشي کڅنو قریب او چې آقا مدني فیصله اورولې وای چې هغه بدر بے ځای داوا کړی دا کې پټ کړو حکومت کې به د اصغر ونه څه شو دا سړی ډیر وخیا د دیو بیرق د کورنه د دروازې نه ولید چې دا وړو لیکه داسې پزماګه پراته د ځان سره سوچو چې دې کې څه کیسه شته دا وړو بسې ته دیو بل يهودي کور ته ورسه دروازه وټکول هغه راوته څه کیسه ویرا زماري کور نه چا وړ پټ کړی دی هغه ستا کور ته راوړي ویاو بیگاو بیرق راغله ا بوجي زما کور کې خیر وی خطا غلګ راو باسه هغه چې راوېسته چې وی کته دنه نصغره پکې پټه نو آیات راغی چې دی الله رسول منو چې دا وای په يهودي کړه منو غیر مسلم ده لیکن په دغه کیس هغه مظلوم او بے ګناه ما ته د قران را لېګل تبر ظالم او د مظلوم په منځ کې حق فیصله کوي کدا حکم نه راغله دا دی وړو قدم نه وای نیولای نو ګوره دا او بیرق لوی خائنو ظاهرا د نبی پاک همدردی د سره واستغفر الله الله نه بخنو واړه خلاف الاولا کارم چې نبی نه وشي الله وي بخنو واړه ان الله کان غفور رحیم مشروعیت د صلات خوف درته ویلې مشروعیت د صلات سفر درته ویلې استحباب د ذکر پس د مانځنه د درته ویلې په ولاړه پناسته پملاسته پروانه او دیب درته چې فیصله د ظالم او د مظلوم په منځ کې په انصاف باندې کوي
ولا تجادل او ته دفاع مکوا عن الذين دي اغه کسانو نه یختانون انفسهم چې ځانونو سره خیانت کړي غلا کړي د غلا او به ګناه سره په دې باندې متهم. ان الله لا يحب من كان خوانا الله نه خوخي هغه څوک مبالغه فی الخیانت خوان چې ډیر زیات خیانتونه کوي اثیمن ډیر ګناهګار په دروغ قسمونه کوي او بیرک ویل زماري په الله قسمی کما دا پټه کړی بیا بیرته په دبانې ثابت شو یستغفون من الناس دې ظالم خزان پټو دې خلقونه ولا یستغفون من الله لیکن نشو پټېدل دې الله تعالی نه وهو معهم او الله دې سره بالعلم والقدره الله علم کې ودا سره دی الله تحت القدرت ودا سره چې زغره په وړو کې پټکړه وړي بل چا کر کې غره چې د امانتن بدلتای از یبیتونا کله چې دې د شپې پټ خبرې کوله ما لا يرضى من القول هغه چې ناپسندیده خبرې وي دی الله په حواله د نبی پاک او د دین په حواله او د يهوديانو د همدردۍ په حواله وکانه الله بما يعملون محيطا الله ستاسو ټول عملونه راګیر کړی دي دا ستاسو ټول اعمال دی الله په ګیره د علم کې دي ها انتم اے خبردار تاسو چې د تومه قوم دا د تومه قوم ډېر خفه شو چې زمون په قوم باندې د اغلا الزام راغی اے د تومه قوم تاسو جادلتم دفاع کوله عنهم د دغه تومنه او د ملګرونه فل حیات دنیا په ژوند د دنیا کې چې دغلا نه دکړي فمن یجادل الله څوک به د وکالت او دفاع وکي عنهم د دې تومه د ملګرونه یوم القیامت قیامت ورځ ام یکونو علیهم وکیلا آیا شته پتا سو کې یو کس چې شي وکیلا کفیلا وضامنا من عذاب الله چې هغه سیموار شي دغه او بیرق د پاره د الله د عذاب نه د چا پلار به سیمواري وکي تر سوچ دی الله په کتاب د فیصله نه کړي د رسول الله په سنت د نه کړي د مودای مدالای خبره د نه اوریدلی تبا یو طرفه فیصله نه اعلان ومن يعمل السوء چا چې وکړه سراقه دلته ما دي سو معنا ګناونه غلا وکړه او یظلم نفسه یې په ځان باندې ظلم وکړه غلا ده او متهم بل انسان کا ثم یستغفر الله بیا دې الله نه مغفرت وغواړي ندامت کی توبه او باسي دې ګناه یجد الله غفور الرحیم موندب کی الله بخون کې مهربان الله به توبه قبول کی ومن یکسب اثم او څوک جو کی یو عمل دې ګناه فانما یکسبه علی نفسه دا خپل ځان دې پاره کوي زکه غزرر وبال دې ګناه به د دپ بدن او ځان باندې وینه په بلچا وکان الله علیما حکیما بس الله تعالی علیم د په گناهونو باندې حکیم د بمحو الذنوب بالتوبه چې بس توبه دی وست حکیم د گناهونو لري ختمي و من یکسب خطیه چا چې وړ گناهو کا سهون دا سه قید ور سره لګاو بچي و من یکسب چا چې وکړه خطیئتن صغیرتن سهون وړ گناهو کا سهون او اثمن کبیره گناه وکړه عمدن ثم يرمي به بريئا بیا نسبت د گناو کی هغه انسان ته چې د گناه نه مبراده لکه اوبیرک شغلا کړي وا او نسبت بل کستو کا فقد احتمل غلا کبیره گناه ده فقد احتمل دبار کو په خپل ځان باندې علی نفس بهتان څه ته وای چې ته یو سړی ته یو نسبت وکي واغه ګناه خطا غنی کړي بهتان ده سبحانك هذا او کاغه عمل پکې ویني بیا غیبت شو کنه جی دا بهتان د ډېر لوی په مسلمان باندې یا په انسان باندې او اسم مبینا ګناه د وکړه ولولا فضل الله علیک دا تسل د نبی علی السلام ته آقا مدنی وی ما خو د او بیرک وکالت کو ما د بریکاو خرج آیاتونه راغله ولولا فضل الله تسل د نبی پاک ته کدی الله فضل نه پتا باندې ورحمت دی الله خصوصي مهرباني نه وای لا یذلوک دی خلقو بته په فیصله کې خطا کړي وي دی خلقو بته لهم طائفتن یا وډاله چې قوم دی او بیرکو منهم د دین ایذلوک تبه خطا کړي وي په فیصله کې ځکه قاضي په ظاهر فیصله کوي و ما یذلون او دې نه خطا کوي دوی الا انفسهم مگر خپل ځانونه دې ته خپتره کوم بل خطا کو دی هغه ګناه په منګ ده و ما یذرونک من شیء دوی تا ضرر نشي رسوي وانزل الله عليك او نازل کړی د الله پتا باندې قران
والحکمت او تا ته درکړي دی وحی خفي حکمت معنا او وحی خفي سنت ستا تعلیمات وعلمک او تا ته علم درکړي دی مغیباتونه ما لم تکن تعلم هغه چې تا ته معلوم نو الله تا ته درکړي دی علم دی مغیباتو چې تا ته لکه موږ علم اعطائی ورتوي بعض علما د دې نه دا استدلال کوي چې نبی علی السلام ته الله علم غیب کلی ورکړی دا وعلمک ما او تاسو ویلي دي چې چانه تاسو کوم پتا سو ناستو کې هغه شاهد صاحب نه ډیر قابل ده وای ما د اصول فقه کتابونه د داسې استادانو نه چې هر یو د خپل زمانه فخر الاسلام بس دویو نو هغه دا خو ما ته معمولی خبره وای تاسو نه څومره چې کوي د ټولو شرکاو په ځای به جواب تاسو منګ وای فصل فی الخاص والعام خاص او عام کې خاص نه چې خلاص او عام شروع واعلم ان فی العام نو ال د قاعده علیک ووري عام کې تقریبا 15 غټ بحثونه دي یو بحث پکې دا هغه کوم صيغې دي په کلام عربی کې او الفاظ چې د عموم د لپاره استعمالي 12 الفاظ دي په 12 الفاظ کې یو لفظ دی ما دا من او ما دا لفظان مفرد او مانن څه دي جمع دي عموم د لپاره راځي اوس وره مولانا صاحب دلته دا خبر راغله معلومه دا شو چې الله نبی پاک ته ټول علم غیب ورکړی دا زکه لفظ د مادي عموم د لپاره دا مولانا صاحب مبارکه د دې لپاره نور علما او جوابونه کړی دي خو بیا بل ځای کې خدام راضي ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون ويعلمكم ما تاسو ته خو دا هغه چې تاسو علم کې نو خدا ټول یادای نو بیا په ټوله ته موږ علم غیب ثابتو نو کدین او استدلال وکړو چې علم غیب نبی پاک ته علم غیب کلی او علمک ما ويعلمكم ما لم تكونوا سربت سکو دلته خدام راضي کړ او دریم واوره وعلم الانسان ما لم يعلم وعلم الانسان التم لفظ ما راغله نه کنه راغله لفظ باندې عموم دی پاره دا کنه دا نو دغه معلومیږي چې هر انسان تعالی علم غیب ورکړی دا او علم غیب کلی ورکړی دا نو تبدا وای وعلمک من المغیبات بالاعطاء ما لم تكن تعلم د ډیرو مغیبات علم هغه متاتا ورکړه اطلاع می درته کړه دا انبا می درته کړه دا خبر کړه می اور باندې چستا په علم کې نو په کسب سره وکانا فضل الله علیک عظیما دا فی ما پد علمک ما لم تکن تعلم کې دی الله لوی فضل د پتا باندې لک ووجدک ضالا فهدا ووجدک غافلا عن احکام الشرعیه فهدا ته پیدا کړي نا خبر الاحکام د شریعت او بیا لا خیر فی کثیر من نجواهم دا د طعمه ابن بیرق یا اوبیرق د هغه د قوم خبره چې د شپې مشوره کوله چې د سړی خو غلا وکړه قوم خو بدنام شو اوس به څه کوو چې قوم د بدنامۍ نه بچ کو لا خیر فی کثیر من نجواهم هیڅ خیر نشتا پاغه ډیرو پټو مشورو د دې کې چې کوي الا من مگر دی هغه چا په نجوا سرګوشي مشوره کې خیر ده امر بصدقه چې بل ته امر کوي په صدقو باندې او معروف او د نیکی په کارونو باندې او اصلاح بین الناس یا مشورې کوي لپاره د روغ جوړې د خلکو په منځ کې ومن یو کدی لپاره کوي چې دا غل دی غلا تهمت نه لري کې او غلا د کړي دا قوم بچ کيو بل بدنامي دي کې خیر نشتا ومن يفعل ذلك سوک چې دا کارونه او کی صدقه معروف اصلاح بین الناس ابتغاء مرضات الله خالص د رضای الهی دی پاره فسوف نؤتيه اجر عظیما زرد چې موږ ورکو دته اجر عظیم شان ومن يشاقق الرسول سوک چې مخالفت د پیغمبر کې قولا عملا فی الحكم يخالف الرسول قولا وعملا في الحكم هر څوک چې مخالفت د نبی پاکو کې په قول کې په فعل کې په عمل کې په فیصلو کې من بعد ما تبين لهم الهدى له الهدى پس لدینا چې ښکارا شو د طریقه د حکم پس لدینا چې واضح شو د قول او عمل د نبی ويتبع غیر سبیل المؤمنین او د روانيږي بغیر د لارې د مؤمنانو نه په بل لار چې کومه د مؤمنانو لار د پریدي په بل باندې روانيږي د دې ځنه معلومه شوه چې اجماع د امت حجت شرعا او لا يجوز الانحراف والانصراف روانه د انصراف او انحراف له اجماع د امتنا چې هغه په کومه مسله د مسایلو د شریعت باندې راځم چې په فیصله وکي نو بل د بار روانه ده
چې په عقل محض باندې هغه مؤمنانو لار پریدي په بل لار روان شي د مؤمنانو د اجماع مسلک پریدي او بل مسلک ځان ته اختیار کی واور مولانا صاحب نو وليه ما تولى چې د کم طرف ته ووري د منګ به متوجي کو روان به کو ما په هغه لار او مسلک تولى چې دوته مخه کړی ده د حق لار نه وړي ونسله جهنم او زرد چې موږ به داخل کو د جهنم ته وسعت مسیره او ډېر بد ځای دی واپس د جهنم الګ طالبانو تاسو پرون چولي غوښته وي